الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين رب العالمين مخکنا عیسیٰ علیہ السلام متعلق خبر شروع کرے دا او د دې خبرې وضاحت مشو چې يهوديانو ولې د عيسو عليه السلام سره دښمنه جوړ کړه او یې ما درته وې او بیا د دښمنه اخیری اثر د يهوديانو د حضرت عيسو عليه السلام متعلق د مرګ فیصله وا دې کې د هغه زمانه چې کوم بادشاه عام شریک شو دا هغه پولیس او عوان هم شریک شو او عوام هم شریک شو او د عیسی علیہ السلام متعلق د مرگ منصوبه شروع شو حضرت عیسی علیہ السلام سره حواریین دي غریبانان مسلمانان هم شته خو پټ دي ورپسې تکل شروع کو عیسی علیہ السلام په یو ځای کې د دې د منصوبو نه د ځان د بچاو میټینګ راغوښته د خپلو حواریینو سره یو کس په دې حواریینو کې منافق و ظاهري د حواریینو نه و منافق هغه جاسوسي وکړه عموما په جنگ کې د دشمن جاسوسي یا د مسلمان دپاره د مسلمان جاسوسي دا ډېر زبردست فایده لري دې سره ته دشمن هم ختمولی شي او دشمن ته هم ختمولی شي دې ورپسې ګرځېدل هغه سړی ور دننه شو وی ما پسې راځی او چې کوم ځای ته زه دننه شوم دې هغه ځای موجود دی چې څنګه ور دننه شو او عیسی علیه السلام ته خپلو حواریینو ووی چې امر خدا رنګې دی ستا نه خلاف خو ستا نه ګیر چاپېره خو محاصره وشوه پولیس فوج عوام الناس ټول هله بول باندې راغلی دي عیسی علیه السلام الله ته التجا وکړه او رب العالمین حضرت جبریل علیہ السلام رو لے گو او عیسیٰ علیہ السلام جمدی جال اسمان تو چت گو او اغا سڑے چکم منافقو اغنا اللہ شبیح دا عیسیٰ جوڑ کو دیچے ننا وطل اقے گرفتار کو اغا چگے والے زن نیما نیما اغا تو خو پتہ نو جدا ما شکل بدل شوی دی زن نیما نیما ما سکوے نتے زن خوستاسو مرگری مکن چپ شا سنگ مرگری دستاسو مرگری نیم تاسو له جاسوسي مې نه چپ شه عیسی تاسو وې ګډې وړې وې سړی راوستو بس ولې هغه چغې وې ځنې مې د دماغ خراب شوی د دماغ خراب شو دی وې تاسو جاسوس یې ما شکل ته وګوره
حیات تو بورا، جسد تو بورا، رنگ تو بورا، ایسا دی تو ایسا نیم جاسوسی اس دروغ را تلا بیلوے، اس دروغ بیلوے زان پیٹے خوارش پریدن دی چیتا پس سلے کھا جو سلے کھا خبر خوارشوا گورا ازمون پختانا ہوئی وی خلق فیصلہ مخی کئی وقل رستو چلے فیصلہ وقل رستو سوچو نکول چیر واقعی او حواریینم چغی جور اکلے چی دا ایسا ندے ازمون مخی اسمان تا تلے دے اللہ اسمان تا اچت کھا جمدی اسمان تا اچت کھا او دی بیا رستو سوچ راگی دا خبر خوریشوی چو واقعی ازمون جاسوس سشو کدا عیساو جاسوس سشو کدا جاسوسو عیسا سشو ذکا اللہ وی وما قتلوہو وما صلبوہو ولیکن شبہ لہو بشتباہ کی پریوات او دا عیسایانو ساقی دا اغیوی چی عیسا علیہ السلام وجل شوید اول اللہ ملکو دید پارے ملکو چی دید خپل امت تا پارا کفارشی بس امت با گناہونا کئی روانی با کئی نارواگانے با کئی بس دی دا آغا پزے باندے دا ٹول امت پزے آغا اللہ تا درخواست ہو کہ چاہے اللہ بس ما کفارہ کا خود امت بچ کا نو کفارہ شو مل شو نو بیا اللہ جم دے کا دا حیات دا عیسیٰ عیسیٰان مستقائل دی صرف قادیانانی نے دی قائل اغیہ ہم قائل دی دا حیات خو اغیہ قائل دی دا حیات بعد المامات جو دے مرشو بیا اللہ جم دے کو او اللہ اچت کو او دخپل پلار سر پا عرش خواہ کے ناس دے عیدن باللہ او قادیانی حضرات یا یہودی حضرات اغید حیات عیسیٰ ندی قائل او منگے قائل یوں او دے کے روایات متواتر دے گورے کے ذان پوئے کا دا قرآن حکیم نام معلومے گی وما قتلوہو وما صلبوہو گورا الفاظ دا باری تعالیٰ تا گورا وما قتلوہو اس سے نسوک دینا مجازی بانا وانے لی وما قتلوہو نا نوز فورا رب العالمین ورپسے ہوئی وما صلبوہو او بیا ما صلبوہو سر یوزے کا اس سے ندیکم سوک مجاز وانا خلی نو بیا ورپسے فورا دی ولیکن شبہ لہم او کتوے چھ بیا پک سوک شبہو نکی مخالفین نو اللہ بیا سوئی بر رفعہ اللہ الیہ ہو لفظ دے رفعہ اللہ مرگ ندے کہ خبر دا مرگ وا نو ما قتلوہ سر بسکم کہ خبر دا مرگ وا صرف دا روح چتوالے او خبر دا مرگ وا نو ما سولبوہ سر بسکم او کہ خبر دا مرگ وا دا روح چتوالے نو لیکن شبہ لہم سر سوکم او کہ خبر دا مرگ وا صرف دا روح چتوالے او ظاہری جسدنا نو بر رفعہو کی ضمیر دا تراجے دے او قیدہ و قانون دا دے کہ ضمیر چاہتا راجی کی گی ضمیر اغا چاہتا راجی کی گی چاہ اغا مذکور وی روح ما تخکاری نا عموماً متبادر چاہ سمر زمائر مونگ راجی کو انسانان ہوتا نو دا ضمیر روح تراجی کی گی کہ بدن تراجی کی گی روح معل جسد تا صرف دے آیات نے شبہ رازی زکر دا خبریں میں اکڑے نو اللہ تعالیٰ اس سے فرمائی اذ قال اللہ اوے اللہ اغا وقت ماز ہوئے اللہ پاک یا عیسیٰ اے عیسیٰ دو دا اغا خیر مکر اللہ بیان شو بیان دو مکر اللہ کی دا اللہ مکر سنگ دے ما پرون ویلو چی مکر نمرات خوفیہ تدبیر پڑ دا سی خوفیہ تدبیر چی سو خبر نو غن منڈی تیو چیت کبر اسمان دو رضا دا خوفیہ تدبیر ہوئے اللہ پاک یا عیسیٰ اے عیسیٰ انی متوفی کا زب پورا پورا اچتون کے امتالرا پورا پورا اغشتن کے امتال را متوفی کا لفظ ذکر آگئے اس دا خطاب پا دنیا کے روح تکی گی کہ جسد تکی گی تے اس وایا جسد تا ما بلو تفصیل در تنے دے بیلی چھے پا دنیا کے بدن اصل دی روح تابے دے پا تفصیل خو یاد دے در تکنا بدن اصل دی روح تابے دے دنیا کے چھے سمر تنعیم دے او سمر تعذیب دے بدن تا ملاوی گی اصالتن او اولن و بزداد او ثانین بیا روح تا ملاوی گی قانون دا دے نو رب العالمین چاہتا یا عیسیٰ وی یا روح عیسیٰ نوی اے دا عیسیٰ روحا گورا چکم دے کہ روح و باسی صرف روح و التسوی چکم دے روح و باسی التسوی یا ایتوہ النفس المطمئنہ
التدانه وچ افلان کیا التسوی یا ایتها النفس المطمئنه ارجعی الى ربک راضیه مرضیه. دلتا خطاب روح تا شروع شو، دلتا خطاب روح تا نه دے، کسر خطاب دے، او عموما مخاطب جسد مع روح دے، او اولا وزبیز ها جسد دے. یوا دیو شو چه جسد مع روح کاب تا گورا، دو ام متوفی که پورا پورا دے اخلما، یوا دے روح در من اخلما، پورا پورا دے وچه تم توفی اخذ شئ وافیا کذا قاله ابن عباس و ابو حریرتا و عبداللہ ابن مسعود و انس ابن مالک ردوان اللہ عنہم اجمعین. اس دا قرآن پا تفسیر با دا سوار لسم سدے جالی پیغمبر نہ پوئے گی، دا قرآن پا تفسیر با سوک پوئے گی صحابہ کرام با پوئے گی، دا قرآن پا تفسیر صحابہ کرام پوئے گی، اور دا قرآن پا تفسیر قرآن پوئے گی. بر رفعه اللہ الی وما قتلوه وما سولبوه. نو دا سوار لسم سدے انگریزی مسٹر انگریز، دا سوار لسم سدے مسٹر جالی پیغمبر. اما منتا قرآن خی، اکا منتا با خدا قرآن خی، منتا با رسول قرآن خی، اما منتا صحابہ با قرآن خی. جعلو الشیئے وافیا پورا گورا اللہ پاک انی قابضو کبیلے وے نبیا با ما وہم کرے وے، قابضو کبیلے وے نبیا با ما سا وہم کرے وے چھے یرا روح تا لے دے زا. اگر چھے قابضو کا کی خطاب کاف تا دے نبیا روح ما الجسد دے زمہ با مجازی ما ناغشتے وا. او کم دا سے اللہ پاک ویلے وے انی ممیتو کا، صرف ممیتو کا دا نوری خبری نوے، انی ممیتو کا دا نوری ورسر نوے، دا چھے روستو کم دلائل در تما ہوئے بیا با ماوی چھے لکا دا خبر دا چا دا دا روح دا قبض دا نو لفظ دا متوفی کراغے گروز انی متوفی کا توفی سے طبی لکی گی شاب سے اخذ شئے وافیا یو توفی مالا شوا او دویم کلفظ کوا او دریم رافعو کا بیا خطاب دے الیہ یہ سوک داو نوائی چی صرف مرگ را غلے دے انی او اے لفظ دا انی زانت نسبت کول زان تا نسبت کول دا زان لدل تا قرینه دا یوازی اللہ تا نسبت قرینه دا جسد مع روح ندا خوچی دا نور وصر یوزے کلو تاکید حاصلے گی جسد مع روح یوازی قرینه دا ندا اگا اللہ پاک پا مرکیم استعمالی چی دا زوجنم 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 خو دا نور وصر یوزے شنو تاکید او تاید حاصل شو انی زگواری بل سوکنا متوفی کا پورا پورا اچتا ان کیم تالرا ورافعو کا اسنگا دے تفسیر شو پورتکون کی امتالرا الیہ خپل زانتا ومتوہرو کا او پاکون کی امتالرا من اللذین کفرو دو کافرانونا پاکون کی سمانا بھی خودے نے پوری الزامون در باندے لگئی الزام در باندے لگئی سنگ الزام در باندے لگئی کہ دا ابن الزانیہ رعایا زن باللہ دا سے کرامت در کوم دا سے معجدہ در کوم چھ سورو دے پس بدی حمد دے خبر قائد شی او ستا دا مرگرو پا ذہنونو کی شبہے پیدا کئی نو تا دا سے اچھا تو ما جدا ٹول شبہے با ختم چی چی ابن الزائنین اللہ دون اللہ مرتبہ و کمال نور کئی ومتوہرو کا پاکا ومتالرا من اللذین کفرو دا کافرانونا پاکا والسا جدا کافرانو دا دی نجس مغاشرین دی بارو باسم انما المشرکون نجس دی نجس لدی نجس معاشرے نے بارو باسم یا متوہروں کا دنیا کے خام خاص علی پک پلک گناہ نہ کئی معاشرہ کی گناہ سرا مرگری شی دا معاشرے گناہ سرا گردی کتا دعوت ہم کے گناہ انگار ہوتا نو بیام دا سے معاشرے تا ورنن ہوتا جدہ گناہ معاشرہ دا بردہ عرض نشتہ دے یا متوہروں کا دا من اللذین من اقوال اللذین کفرو دا ہوئی دا الزامات ردی اچھتوما تا اچھتوم پر ایک ادم دینا اس دے ابن عباس رضی اللہ عنہ یو قول دے اغوی کہ دا متوفی مانا دا مرگ ہم دا مرگ دا پارم لفظ دا توفی مستعملی گی لفظ دا چاہ استعمالی گی دا توفی اللہ یتوفى الانفس حین موتها اللہ یتوفى الانفس حین موتها خو اغم دا قبض مانا دا ولی رسط ورسل بیا دا والتی لم تمت فی منامہا
نو توفی دا روح دوار دے کے مراد دا اللہ یتوفی الانفسا حین موتها دا مرک پا وقت جدا قبل دا روح دے واللتی لم تمت فی منافعہ یتوفی اللتی لم تمت اگر جدا قسم روح قبض کول دی نو متوفی کا معنی خدا مرک دا نو دا خو خبر دا مرزا قادیانی و دا یہودی تک شوا چھے انی متوفی کا زد وجنما گروس انی ممیتو کا ورافعو کا او چھے دے ملک ما نرافعو کا الی بیاری زانت پورتکو ما ومتوہرو کا تک شو خبرہ لیکن حضرت اس بے او نکترہ شو ما تاسو تا اوے چھے او خود دے آیت کے قرائن دی او بل اغا چھے ما قتلوہو وما سولبوہو ولیکن شبہ لہم ولیکن شبہ لہم اس لگ سوچ التکو ما قتلوہو ناغی بیا جواب کئی سوئی چی ما قتلوہو یقیناً دوی خو ظاہری دی ظاہری قتل دا چا پلاس کے دے خلق دا قتل دا اللہ وما قتلوہو دوی ندے وجلے اللہ وجلے دے التدا شب ایت جواب کئی وما قتلوہو دوی ندے وجلے چا وجلے دے اللہ لکا وما رمیتا ازرا میتا وما رمیتا از رمیتا گورا حالتا رمی رسول اللہ مبارک کری دا لیکن انتفاع تیرا اللہ تی نفع اکرا اوزان لے ثابت کو ولی لکدا بخلق اللہ وا دلتا ما قتلوہ قتل دی کری دے خو بخلق اللہ دے اسباب آلات قدرت دا قتل قاتل لورکول دا اللہ پلاس کی دی نو گورا اوزان فی کا یو خو ورپسی سرا دی دا آگی جواب شو لیکن اللہ فوراً دا اشکال ختمی دا جواب فوراً اللہ رد کی بیاسوئی وما سولبوہو ما قتلوہو کی خطم مجادی مانا کوا کہ دوی قتل ندے کڑے گروس وما قتلوہو دوی ندے وجلے ما قتلوہو دوی ندے وجلے بلکہ ما وجلے دے وما سولبوہو دوی ندے پسولے کڑے بلکہ ما پسولے کڑے دے ٹھیک شو ولیکن شبہ لہم سرسکے تا مانا نجوڑی گی دویم دا دی قیاس پا معلومی تا قیاس مع الفارق دے قانون دا دے چی اسباب ظاہریو کے کل دا فاعلنا انتفا دا فعل رازی منم معلومی تا گن دے او تا پا ما قتلون پا اگی قیاس کے وہ قیاس تا قیاس مع الفارق دے اگا دا اگی فعل فعل ظاہری انتفا و نفی دا فاعلنا رازی چی اگا پا دنیا کے تا ناشناخ کاری دنیا کے کثیر الوقوع نی دنیا کے خلق سگنی بعید گنی دا دنیا دا اسبابونا بالا تر بھی التا انتفاع رازی زرب تو زیدن ما زید وہو زربا زیدون عمرن ویلشی نا زید ندی وحل اللہ وحل دے دا خوبا عاقل سکے چی جاہلم دا لفظو نوی ما رمیتا سمانا لفظ دا رم استعمال شوی دے حقیقت کے پیلک سو چکا ما رمیتا از رمیتا دا شکی چی نبی علیہ السلام اوشتلے دا شگی دسترگو دا کافرانو تا او رسی دلی رشتی او وایا دا دا انسان دا وسکر دے نا صرف ویشتل ندی صرف ویشتل ندی ویشتلو نا پس دا شگی دا کافرانو سترگو تا رسول دا دا ظاہری عادت نسی دی بلاتر دا اسبابو نا ظاہری سی دی بلاتر ذکر دا پیغمبر نا انتفاع کو ذا اللہ ثابت اکرلا او ما قتلوہو دا اغا فعل نری چی دا اسبابو نا بلاتر دے دا خود دنیا کی خلق یو وجنی نو انتفاع دا فعل دا فاعلنا پا کم صورت کی راضی حضرتو دان پر کہا چی کم وقت دا صدور دا فعل دا دا فاعلنا بعید شی دا عادت او دا عقلنا لکا مارا میتا کے او ما قتلوہو کے صدور دا قتل دا فاعلنا پا عادت او پا عقل کی بعید ندے نو اغا خبر دا خطا دا چی ما قتلوہو دا از مارا میتا پشانتے مجازی مانا اخلما او ما سولبوہو سرسکے ظاہر کی نسبت چا تکے گی دا کسب پا باب کی دا چا پا باب کی دا کسب پا باب کی نسبت دا فعل خالق تنے کی گی چاہ تکے گی فعل تکے گی سواللا زیدن سمانا کہ دا منز پہ خدیو کا دا منز خدیو کا سواللا زیدن خدیو کا سواما زیدن ننا زید ندکڑے توفیق اللہ ورکڑے دے ندا زید نبے نفی کو او اللہ لبا ثابت کو دا بچتے یا عاقل سے کہ جاہل سریب ہم دا خبر ہونے گی نو قیاس تے پا انی متوفی کزا دے ابن عباس اگا یو توجیح کدا اب اوکم خو ابن عباس کڑی دا نو اغنی تپوس کم چی دین خو مرک ثابت شو ابن عباس تسووے دکہ تدہ دی قائل دے ابن عباس دی قائل دے چی توفی دا روح معال جسد شوی دا دی سمانا کے نو اغا سوئی
انی متوفی کا زبد وجنم دوی دی نشی وجلے پخپل نیٹا مقدر باندے انی متوفی کا زو جن کے امتال را پام کو دوی دی نشی وجلے و جن کے دے سوک دی زیما و رافعو کا اس دے پورتا کوما وجلو نیٹا دی رسطورا روانا دا اس گورا حضرت لگزان پوئے کا پدے خبرہ باندے چرا بشو احادیثو لرا احادیث پدے باب کے اخبار احاد دی من حیث القدر المشترک تبا تر ترسیدے لے دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یوشکو ان ینزل فیکم ابن مریم حکمن مقسطن فیکسر السلیب ویقتل الخنزیر دادا رسول اللہ مبارک یو حدیث تے او دا پیغمبر علیہ السلام پدے کہ احادیث دیر زیاد تی انتہائی ادا چے عیسیٰ علیہ السلام پا اسمان کے موجود دے بل حدیث کے سرہ دی چے منارہ شرقیہ باندے با کزے گی بل حدیث کے سرہ دی دجال لاشی عیسیٰ علیہ السلام برا کسی مقابلہ با کئی بل حدیث کے سرہ دی یا جوج و ماجوج براشی عیسیٰ علیہ السلام بخبل قومی و طرف ترا جمع کی دا لگ ندی دا دنیا روایات تی او پا طریقہ دا قدر مشترک دا دیتونو نسم علومے گی چی عیسیٰ علیہ السلام پا اسمان کی جمع دے پروتے او منکر دا خبر واحد سشیر لکا کافر او ما ویلو چی خبر متواتر یواز دیتا نوو چی سندن تواتر لری متواتر بالتعامل متواتر بالقدر المشترک او متواتر بالطبقات او متواتر بالاسناد سلور قسمون لری نو دا ذہن کے کی دوا چی یو خدا آیت قبل دا عیسیٰ مع روح کے دا مشتبہ ندے دا یقینی قطعی محکم روایت آیت تے دا رب العالمین او دوے مؤید دے فا اخبار متواتر او سرا انی متوفی کا دا پورا اغشتون کی امتال را پر ایک ادم دینا پورا با دے اخلما حدیث کے دجال با وجنی دا با قیدہ با قیدہ او اے یو بلا خبر اندر تاوکم یو بلا نکتہ عجیبہ گندے وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ کچرتی دوی پسولے کڑے وجلے وے نبی آدھا مَكَرَ اللَّهُ سَفَيْدَ دَا وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ سَفَيْدَ دَا یو نکتہ خونہ دا دیر شیری وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ یو قادیانی وی عیسیٰ علیہ السلام برا اسمان کی جم دے دے او جم دے دے نو اسمان کی خدا بولو او دا غایت و انتظام نشتا دیلتا سکے التا خدا بولو دا غایت و انتظام نشتا ٹٹے نشتا تازو خپل آئے دیلتا سکے ماوی دا مورگیڑا کے سور دی تیرے کڑے وے وی نا ہمیاشتے نشو نو ما خود کی دلکا نا آو نو ما تا دا مور پا گیڑا کے اگر ٹٹے و خواہ جتا پا کے غل کول اگر باتروم او خواہ جتا پاکی متیازے کولے دکھنا او خواہ ماتا نمور گیر رکے اگر باتروم واشروم ٹٹے گلخانہ شابا وی خودے را لے انتظام کریو کنا نو خبیس بکیے تالا خودے کولی شی غلال تنشی کول او دے اعتراض خورے بیا پا جنتی مواری دیگی دے اعتراض چھو جنتی با جنت کی خو بول نشی کولے غائط نشی کولے نو چھو بول غائط نشی کولے ہا دا جنت کی جندم نشتا زور پسیشا وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا اللہ سے فرمائی چھے گوری یواد تال مرتبن درکم ستا متبعین لم مرتبہ ورکم دگر دون کم اغی خلق لرا اتبعوکا چھے اتبعو کلستا فوق الذین دا پاس دا اچت دا اغی خلقونا اچت دا اغی خلقونا کفرو چھے کفرو چھے یہودیان دی الہ یوم القیامہ تر قیامت پوری پی اچتو ما دیکھ اشارت ستا شو چھے اتبع دا عیسیٰ علیہ السلام متبعین کی است اتباع دا عیسیٰ ہو کی گورا مخی عیسیٰ سوے بے اذن اللہ بے اذن اللہ بے اذن اللہ دا اگر طول خبری دا اللہ دا رجودی خدے نہ دے ہر خبر ہے کہ بے اذن اللہ دا اللہ دا رجودی پوئی گے او مصدق لی ما بین یدی لفظ ویلے دے تا تو پوئی گے نو مخی دا نسو گردون کم اغی خلقو دا چستے اتباو قلا فوق اللذینا پورت دا اغی خلقو نا اچت دا اغی خلقو نا کفرو چے کفر او کپتا باندے تر قیامت پورے ما تا گورا اسم یہودیان دا عیسائیانو تابین چھے لگ معمولی عیسائیان ور باندے خپل کمک او امداد بن کو دا یہودو دا سلطنت بدننی اغویتا خو ارسو ٹول اغویتا چے سمرا دا امداد حاصل دے دا یہودیانو تا او اغیط سمر آشیر بات حاصل لے خود عیسائیانو دا برکتنا ورطا حاصل لے
چه معمولی لگا سخت تراشی نو دا امریکی صدر دا برطانی صدر اگی فورا امداد دولا را مندگی اگوی تے اجازت ورکڑی دے ٹمبم جوڑو لو عربو تا نشتا گور امریکی دا طرف نا بین الاقوام خدا امریکی پلاس کری اگوی دے دا وستے جوڑو لو اجازت ورکڑی دے او مقابلین کی چکم غریبانان دے اگوی تے اجازت نشتا اگوی تا دے انسانی حقوق دا پیمال کولو اجازت ملاوی گی او چھے کم عرب دی غریبانان نو اگوی تا دا انسانی حقوق دا پیمال کولو اجازت نملاوی گی دا غیر طرف نباقی دا آشیرباد ورطا حاصل لے مکمل دا عیسائیانونا حسن او یو نکتا بلا مورا ادا واقع پا دنیا کے واحد دین یہودیت اغا دے دا غیر تعلق دا قومیت سر دے دا غیر تعلق دا قومیت سر دے ہندو مت دا غیر قومیت سر تعلق دے خصوصی دا غیر خاص طوائفہ دا چی اغا با قومیت کی چلے گی برحمن برحمن اب پا دقی کی چلے گی پا قومیت کے او دا نور چی دی کنا دا نور غریبانان او دا مزدورکار او دا او دا دا بم اندوانوی خو اغا برحمن تا بنا رسے گی اچوت والا قوم لیکن دا یہودیانو سے سوچتے چی یہودیت بس صرف زمان پا قوم کی بلچا کی بنی اس کے او سالی وردی او یہودیانو تا وہ جزستا سو مذہب کے داخلے گم او دا یہودی کے گم نی قبلی نا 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 بلکل بل سو گنگ نمانو پا قبل دین کی یو عربی دی یہودی کی گی نہیں منی ہے نا کہتا یہودی کی گی زن لکے گا خود من برادر ہے کنیش داخلے دے من در تا یہودی نو آئیو زویمہ شکر دے چی دا ظالمان اقبل مذہب جوڑ کردے دے گنی کنن اگوی دعوت الیہود شورو کو پیسا ورسر دیر دولت ورسر دیر دا قسم دے چی دا ٹول خلق در تا یہودیان کی خود نپری دی دا اگوی قومیت دی یہود دا خپل قومیت نم دی دا خپل دین نو چی دا قومیت او دا دین نم شو او اغیار نقبلی نو لازمان بابا کم بی دوربت علیہم الزلہ قومیت خو نزیاتی گی او بیا چی برت کانٹرولم کئیلا نو کم دی نزیاتی گی نو گورا محتاج دی آشیرباد دا چا ورطا حاصل دی دا عیسیان ورطا حاصل دی دا قرآن دا مخ کے نوینا دا او تر قیمت پوری بدا سی سمرا چی دوی دا پارا بنکرز جوڑی لان دینن پزمکو کے ٹوڑی عیسیان روا دی سمرا چی دیل ایٹم بم ورکی عیسیان ورکی سمرا میزائل جوڑی عیسیان والا ورکی او چی سمرا دا دوی کومک کئی دا عیسیان ورطا طرف نا کومک دی چی سمرا والا دشمن زلیل کئی عیسیان ورطا زلیل کئی بس فورا ساخوا دی خوراشی نو اقوام متحدہ اجلاس پر رو گواری دی دا پر با فیصلہ ہوگی فوراً بے اجلاس رو گوالی دی دا مخالفین و خلاب پیسہ لوگی بس لاسی دا مخالفین ورطا تلری دی او دے ورطا کولاو کردی دی زماری و تلا او گیدل ورطا کولاو کا نو زماری نبتی دونو بس دا قانون دی نو دا زماریانی ورطا تلری دی گیر چا پیرا اغیر غریبانا انتا اجادت دا وستے جولولو او سمخصوص وستے و تا اجادت کردی دی دا اغیر نزیاتا نا او اغیر و تا مکمل کولاو پا میدان کے پریخو دلی دی دا طول دا عیسائیانو مخکدہ اللہ مخیرہ فیصلہ کردہ فوق اللذین کفرو او دا بطر قیمت پوری بھی دا دیدہ مذہب دا خپل قومیت نبار نوزی دا قصی زلیلہ بھی دیخو بیدان دا پارا فخر گنی او پا حقیقت کی بردوی دا قلت او دا زلت نخوا بھی ثم ایلی مرجعکم بیا خاص ما تا ایلی مقدم دی مرجع سر مزدری میں میرے رجوع ستاسو دا بات برجوع کیے گی فاحکم دا فیصلہ کم بینکم پا میستاسو کے فی ما پا اغسید کے کن تم فی تختلفون دا فیصلہ وکم چی واقعی تاسو عیسیٰ وجلے دے وکنن دے وجلے او عیسائیت حق دے وکنن دے او یہودیت حق دے وکنن دے فیصلہ بالتکم دل تفادل لو وضاحت کم منی او کنن منی فا اما اللذین کفرو پر چی ہر چی آگا کسان دیجی کفر وکو فوعذبوهم عذابا شدیدا تیلب عذاب ورکم عذاب سخت پا دنیا کے ہم و پا آخرت کے ہم دنیا کے والعذاب ورکر کنن بنو قرید او بنو قینقع خیبر تو شلل او دا خیبر نے بیا دی موجودہ علاقو ترا شلل دی او پا آخرت کے معذاب وما لهم من ناصرین نبی دی پر حس قسم امداد گری من استغراقی دی خواہ حس قسم امداد گری بینی اس دا دویسا منصوبہ را دے یہودیانو پر ہم لگزان پوئے گا اسی دا منصوبہ دا حضرات چی دی وی چی منگ بخ دا مدینہ دا منگ دا وی مدینہ دا منگ دا خیبر دا منگ دی تب مون اخلو تر دی منصوبہ او تر حقیقت کے پیسو چوکو نسنا سحق بجانے بم دی دا مدینے اصل باشندگان یہود انسوار کے اوسا و خضرج دی دا مدینے اصل باشندگان ندی دا خو یمن کے چکم وقت دا سبا بند اش لے دا اگر ڈیم اش لے دا نو اغی نس قوم راغی او دی مدینہ کی آباد شو اگر ڈیم اش لے دا نو دلتا سا قوم راغی او پا دی مدینہ کی آباد شو اوسا و خضرج دی
ابن قیلہ بے اتمخ کے وے نو دا خواہ یمنیان دی وی اصل سکان دا مدینے اگوی منگیو دی وی دا خیبر اصل سکان منگیو منگو سلمانان را شرلیو منگو دا خپل زینی سپریدو بنا یو دا سوچ دی دویم سوچے سا دے گوروس مشترکا منصوبہ دا عیسائیان دا یہودیان روانہ دا دویم دجال تدوینن الہ ہوئی دجال تدوی الہ ہوئی اور دوی سوچ او بلکو او دا تصور او تخیل نن دا یہود نمخ کی دا عیسائیان دے ما بہل اشتراکی دا تخیم ما بہل اشتراکی دا تخیم کم چی رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم مخ کی ویلے دے ادا عیسائیان ہوئی چی زمون خدای را روان دے اغیو تخبل رب وی زمون رب را روان دے او غیر تیاری شروع دے زبردست تیاری ورطا شروع دے سنگ تیاری شروع دے اغیر پار دا سے تیاری شروع دے اغوی چی نبی رسول اللہ مبارک فرمائی چی یہودیانو پسی بدا مسلمانان ور پسی شی او اللہ بور سر مدد کی اونا بوٹے بام وی حازا یہودی نورائی فقتل ہو شاتم یہودی دے ملکاوا اللہ الغرقات لا دے کیکر یو خاص بوٹے دے دا کیکر کیکر کی وطاوی سامورا دا غی رکوٹی کیکر رکوٹی کیکر یو غٹ کیکر دے سامورا ورطاوی یو رکوٹی کیکر دا بوٹی با نووی چی مانا شاعتا یہودی دے باقی بٹول وی نن اغوی نرسرے جوڑی کلی دی دا غرقا دا لگا منکی سنگا دا دی برب بالعلاقو دا پارا نا نختر او دا دیار نرسرے جوڑو چی دی که دا علاق دا خوارشی یا دا دیلا چی دا بوٹو نرسرے جوڑو نونن یہودیان لگیا دی دا غرقد نرسرے روانی دی جوڑائی گورا مخ کے نواتا پتا دا معلومی گی دا چی دا حکم چی رسول اللہ مبارک ورکڑی دی دا ردی پا کتوب کشتا اغیزا من پا خبر اعتماد نکی دا ورسرشتا غرقد بوٹی تڑی او پا اسرائیلو پا الخلیل خار کے نن دا سے بنگ کر جوڑ کڑی دی دا سے بنگ کر مضبوط چی دا اگوی سوچ دا دے او سوچ چتا لان دے جوڑ کردے دے چی دا اگوی سوچ دا دے کہ دا دنیا 1500 ارتم بمم خلاص کے نو دا بنکر بمحفوظ دے دیتا با نقصان دی او دا بنکر دا پاسا اگوی محفوظ قلا جوڑ کردے دا دیر اعلی و قیمتی قلا او دا اگوی قلا کے چی اگوی نن دا نوی ٹکنالوجیا کم آلات لگو لی دی او اگوی دا بر سیاری سر کنیٹ بہترین جو ٹولا دنیا کے داغی نا بہترین ائرپورٹ نشتا دا مشترکہ دا عیسائیانو دا یہودیانو اغیس ہوئی وی دا من خدای با پدی ائرپورٹ کو دیگی دا من خدای با پدی ائرپورٹ کو دیگی او اغدا پار اخپل محلم تیار کردے محلم جوڑ دے او کہ تاسو لگ نورم در تمخ کے لار شب نو نن تاسو ڈالر ہو گورے ڈالر نو پا ڈالر تیکاون نشان جوڑ دے پا ڈالر دس نشان جوڑ دے تیکاون او دا تیکاون پا میانس کے سترگا دا دا دجال دسترگی نشانے مور کردے او لگ در تا نورم مخلال شب نو ماتا پا مدینہ شریفہ کے یو مرگری خبر اکلالا چنن پا دی منصوبہ دی لوی عمل شورو دی او دا دجال دا پارا لاری اواری دل دیر پتے دے روان دی او سنگا وی دا عرب لوی لوی شیخان پا کی داخل شو اغا سنگا اغا دا چس سحر او سطریقے جوڑا کردے دا او دوی لگیا دی خپل یو منظم تحریک سر روان دی دجال تلاری وارولو دا پارا او خساتا بوئی چی رو رتمون سر داخل شا پیسہ درکو خدا درکو موٹر درکو دا دنیا چی ست تبیت آلے درکو او اخیرہ کے تالے داس یو کارڈ درکو داس یو کارڈ چی اغا کارڈ تا کم زیکی داغینا پیسے اوباسے سمر اوباسے صد پارا اوباسے اوباسا تا تبا پاگی کی فل سٹاپ نی چی دا باس دو پیسے اخلاص شوئی فل سٹاپ پنی چی پیسے اخلاص شوئے کتا پا امریکہ کے اسے گے او دے کارٹ کے بدائی چی کتا پا دے کارٹ باندے لندن تا دے یورپ تا دے امریکی تا دے پاکستان تا دے بلا رکاوٹ لے شے دے کارٹ کے بدائی دے گرین کارٹ بیتا سرا ہر طرف تا پاکت لے شے او اردے کے پیسے اخ کے شے پا دے کارٹ باندے اردے دان لبنگلہ جوڑو لے شے او دا کارٹ چی تا سرائی تا دے امریکی صدر سرا او دے برطانی صدر سرا بلا روک ٹوک ہر وقت کے ملاقات کو لے شے او کارٹ چی ملاوی گی سنگا ملاوی گی او اغا جی بدا کارٹ چی ملاوی گی سنگ ملاوی گی پی محنتو کی او دا ستا سر پدیشی کشتا دا پیس بک ندی ما تا اغوی پا پیس بک دا ٹول ارس شتا که پی پیس بک تا دا دجال لفظ ورکا نو دا ٹولی خبر تالا را روانی دی پیس بک وطوی کسا ورطوی انٹرنیٹ پی انٹرنیٹ دا ششتا تو ورکا دجال دا اغا با ما توی تالا میموری کارڈ رو ممکن دا چھے دیتے حاصل کم نو تالا غر اور انتباغ او گورے نو گورے چھے کم سڑی پا دے کے داخلی گی او دا کارڈ وطا ملائیوی گی اسنگا چلی یو کوٹا کے کینے
دا سے کوٹا چی اگا مخصوص کوٹا دا او پورا تیارا دا پکے رنا پکے نشتا دیکھئے نہیں او دا تیو کتاب مخ کی دی وی اس تا زمان پا دین کے داخل دو والے چی دی کتاب تا مخ کی دی نو کتاب اور سر خبری شروع کی کتاب نو الاواد رازی چی دستا خدای ما ستا پا ما اعتماد را گئی پا ما دی یقین را گئی او تا تا دا پانا والا وان تا تا بخ پل کارڈ ملو شی او طول ہدایات ورطا ملو کتاب نو الاواز رازی نو دا پورا یقین را شی اس تا خونن سبا دا کمپیوٹر زمانہ دا دا کمپیوٹر دور دے پتن لے چی کتاب کسا ٹکنالوجی دا کافر بچو ایخو دے دا او سی ور سر اکڑی دی ویچی دا عرب و غٹ غٹ شیخان نن دا اغوی دا یونین او دا تنظیم اراکین گردی دے دی او فتنہ روانہ دا کن او کدا عرب و دا دوبے شیخان دا غٹ غٹ امیران چی وطبیلی کی گی دارنگی سعودی دارنگی دا قطر دارنگی دا کویت دارنگی دا بحرین او دا یمن دا ٹول پکی یو یو دو دو درے درے داخل شو خبر اخلاص شو یہ سب سکولیش دا یو منصوب روانہ دا رب العالمین فرمائی فَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَأُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا عَذَابُ وَرْكُمْ دِي دَرَسَخْ عَذَابِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَمَا لَهُمْ مِنْ نَاسُرِينَ وَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ ارجعہ قسان چی مانی رولو اعمال صالحہ اکرلو عملو اعمال اکل دادنے کو فیوفیہم ما خبر مخیر عملو کی کلی دا فیوفیہم پورا بور کی دیل اللہ پاک اجورہم اجرون دادوی سواب دا اعمال دادوی اجور اعمالہم مضافیلے بمقدر مضاف اجور مضافیلے دہم مضاف واللہ لا يحب الظالمین اللہ ظالمان سر من نکی کہ دا اللہ دا کتاب او دا آیتن مخالفت کی او دا پیغمبر دشمنی کی ذالکہ دنتلوہو دا دلیل دا رسالت دا رسول اللہ مبارک دے ذالکہ دا مذکور چی مونگ سوم رہوئے مونگ لولو دے لالعالیہ کا پا تاباندے لولو نو تو کہ تاباندے لولو نو جو ستل پچا کے گی پا اغا چا چی اغا رسول وی پیغمبر وی من الآیات دا بیان دا ذالکہ شو چی اغا آیات قرآنی دی یا دلائل دا وحدانیت دا باری تعالی دی والذکر الحکیم او دا نصیحت محکم دے نصیحت سا چی دا خلقو رجحان او توجہ پیدا کی ایمان باللہ و ایمان بالرسول تا او الحکیم محکم دے نمنسوخ کے دو والا پچان دا تورات او دا انجیل انما سل عیسیٰ عند اللہ کا مسل آدم بیاوی اللہ پاک چی عیسیٰ خودے نشی گر دے دے خودے پخپل وجود او بقا کے احتیاج نہ لری او دے پخپل وجود او بقا کے محتاج الاللہ دے ما ویلو کنا پرونے خبرہ کہ دوی داغ دینا شبہ استلا کہ دیکھو کلمت اللہ دے اور روح اللہ دے دا صفات دا الوحیت تی شبہ دا الوحیت پیدا کی بغیر دون دی انما سلا بے پیقینا صفت عجیبہ دا عیسیٰ ابن مریم عند اللہ پنیز دا اللہ کمسل آدم عند اللہ ولی وی دا لوی دا عادت او دا عرفن بہر کار اللہ کرے دے صرف اشارہ عند اللہ دی خبر تشوا صفت دا عیسیٰ کا مسل آدم آو ستا قرطبی بلے او خبر علی کرے دا اغا عند اللہ کی بلے خبر تشارت کی کہ دا فیصلہ پلوح محفوظ کے اللہ سردمخ کی موجود آوا چھے آدم با پیدا کم پیو تخلیق عجیبہ باندے او بیا عیسیٰ با پیدا کم پیو تخلیق عجیبہ دا خپل قدرت عجیبہ یو مظاہرہ با کم عند اللہ دا مانا ہم کولیشی صفت دا عیسیٰ ابن مریم کا مسل آدم کاب دا تشبیح دا پار دے و مسل نمرا صفت عجیبہ دے پشان دا صفت عجیبہ دا آدم دے پسکے پہ اظہار دا عظیم قدرت او دا قدرت باہر دا باری تعالیٰ کے بغیر دا توسط دا اسباب پہ تخلیق کے وجر تشبیح میں رتا ہوئے بغیر توسط دا اسباب نا تخلیق کے یا دا اللہ پہ یو قدرت باہر پہ اظہار کے عند اللہ سمانا فنیز دا اللہ کہ دا قلوی قدرت اللہ کرے دے دکا عند اللہ وی یا عند اللہ فی اللوح المحفوظ مخ دا فیصلہ وی خلقہو دا آدم مثال ورکی خلقہو او پیدا کا اللہ دے آدم لرا من تراب دا خورنا ثم قالا یا اوی اللہ پاکو لہو دے تراب تا کن آدم کن زاروح شخاون دا روح کن جسدن مع الروح دا طول تقدیرات علماء رو باسی فیکون نشو یا یکون موجود شو پہ اعتبار دا جسد او دا روح سرا مخ کے نام موجود ہو خوچ دا کن دا امن اللہ پا کم شے مطلوب ہو پا غا طریقہ موجود شو الحق من رب کا دلائل حق دا رب ستانہ دی نو سوچ پہ ہو کا فلا تکم من الممترین مکے گا دا شک ان کو نا شک مکہ ہو چی سنگ بغیر دا پلان نا پیدا شو دا زکوی چی غیب عیسیٰ تا ابن الزانیہ وے او دا یوسف نجار زویبے ورتوی عیادن باللہ فلا تکم من الممترین دا وی نبی علیہ السلام تا او رئی مونگ تا
مکیگا دا مطلب نہ چیز تانا وهم دا دی خبرشتا یا ساد امتنا وهم دا دی خبرشتا نا محض تاکیدن وی ومن حاجکا اغسو چی تاثر حجت بازی کئی فیه پا حق دا عیسیٰ کے اے اغی وی سیب نمنو دمر دلائلی دا نجران وفت تاوی نمنو وی دا سکارو کا منا داری مکاو دلائل دی ورتاوی چی عیسیٰ پا خپلا محتاج دے دلائل دے ورتوی چی اگا پا خپلا مخلوق دے دلائل دے ورتوی چی دا بچاو انتظام اللہ کردے دے پا بچاو کی بیا اللہ تا محتاج دے دا ٹول دلائل ورتا تیر شو بیزن اللہ والا دلائل ٹول تیر شو او کدینا پسیم نمانی نو مباحلے تے و بلا مباحلا دا حق و دا باطل دا ختم ولو دا حق دا اوچیتا ولو دا باطل دا ختم ولو دا سی یو نسخ دا چی پڑولو کتابونو کی مذکورا دا او بلا مباحلی تا اپا مباحل آغی پویدد مباحل ستا وی تب ہم کینے خپل بچی بکینے زب ہم کینے خپل بچی بکینے او اللہ تب درخواست ہو کی خدا جسو پا حقی باقی پریدا او جسو پا نا حقی تب ایکا ذرا میدان تشہ پر دست سنا زبردست چیلنج دے زبردست چیلنج چید عیسیٰ طول تعلیمات در تمخی شد اگاو مانا کنا عیسیٰ متبع دے ابراہیم دے اگاو مانا کنا تسنگ ورطے اللہ پہ کم دلیل و پہ کم بنیاد ورطوے بیام نمانی بسرا میدان تکا اسو ومن اغسوک حاج جکا چی بحثونا کی تاثرا اور یہ پہ بحث کی عموماً خلق حجت قائم ای پہ بحث کی عموماً خلق سے قائم ای حجت لیکن تعبیر پہ حاج جکا سرا اسو ومن اغسوک حاج جکا چی مناظرہ کی تاثرا بحثونا کی تاثرا فیہ پہ حق دعیسا کے من بعد ما جا اکا پس داغین چرا غلی تاتا من العلم علم یعنی سو تاتا خوب پورا علم شتا مخکتیر شو فقل ورطا اوایا تعالو راشے زو دی پادیان ورطا اوایا راشے ندعو منبا اوبلو ابناءنا زامن خپل پل زامن و ابناءکم استاسو زامن طول برو بلو و نسانا خز خپلے و نساکم خز استاسو و انفسنا زوات خپل و انفسکم زوات استاسو زیرا میدان تشے سم منبتحل زارے سر بچغی و واللاتا سم بیا سم تراخی فی الکلام دا پارا دی نبتحل ابتحال اللہ تا چغے وحل زاری کول جڑا کول فنجعل نو ابتحال کے بس دوا کول منباو گردو لعنت دا اللہ پا کاذبینو اللہ جسو کاذبان دی پا شریک منگ سوال کول منگ ایم کول دوی ایم کئی اللہ اخپل لعنت پی نازل کا اخپل رحمت نے لرے کا نو دوی سے جلو کول پی منگ لٹیم را کلا مشوری نو اخپل مابیر کی کین آستل نو مشاورتے ہو کول مجھے مشاورتے ہو کول مجھے کم پا کی ضرور کسان مشران یاد دیدی کن درے کسان نوچے کم مشرانو ناغیوی دا سے کار دے او اے بلا وورا بلا رسول اللہ مبارک فورا علی تا ویرا شاہ او حسن و حسین دیم راولا او فاطمہ تیو بچی را شاہ او بچی دی راولا او یو ناشنا روایت در تبلویم تفسیر دور منصور او روح المانی دی کلی دی تفسیر دور منصور او چا دی کلی دی روح المانی سدی فجاء ابی بکر و ولده فجاء ابی بکر ابو بکر تیو تم راد بچی دیم راولا و بی عمر و ولده عمر و بچی مولا راوستل و بی عثمان و ولده عثمان و بچی مولا راوستل و بی علی و ولده تسری ٹک ٹک میں کنت ذکر گئی فجا ابی بکر و ولده ابو بکر اپلا بچی مراوستل دا نکتا نکتا عام مفسرین اقلی کلی دی چی علی فاطمہ رضی اللہ عنہم دا غی بچی دی لیکن دور منصور او روح المانی دالی کری دی و جا ابی بکر و ولدی و بی عمر و ولدی و بی عثمان و ولدی و بی علی و ولدی دیتو اللہ وستر کیا نور ویرا میدان تشیوس و اورا وسو دی مشورہ اکلا چی مشورہ اکلا دی اخپلو مشورانو ورتوی اے وی پارام کینے خان غلش باز مباحلو نکے گوارے منتا پتا دے چی نبی برحق دے غرق بشو تبا بشو او که چام پیغمبر سر مباحلہ کرده دا نو آقا پخپلم تبا شوی ده او تر قیامت پوری بچیم تبا شوی ده غرق بشو بچیم هم تر قیامت پوری زلیل و خوار جن تیره دست کوئی تبا بشو او چه بیار او قتل او دی صحابو تیو قتل او حسن و حسین و علی تیو قتل نو یو بلتزان لشو بیا وی دی مخونو تیو گوره وی قسم ده وی دی مخونو نورانیت روزی
د مخول نه رانا روزی غری غر کیغه خا مباهله نکو بچ سوی منو خو زوته وی د الله رسوله می مباهله در سره نکو دا کار نکو بس نه نکوي بیا خو پته وچ مون بیا سو په حق دی یره جی حق پردا حق پردا نو سکو پردا ته غو نکیږي یو فیصله خو مخو باسو بس فیصله دا چی جزیه منو کنه جزیه منو بس چ سوی دغه منو نو بیا په درې دره جوړې مقرر په پهلې من باندې یو نیم زر جوڑے با پولی کی راکوے زکدا حائکینو انجینیرانو دا کپڑو دا جوڑا والو یو نیم زر با منگلا پا جیمی کی راکوے لے رکھا چو پیسالا نو گو رہے چو جیزیہ منی او مباحلین نتختی دا دلیل دا حقانیت دا دین شو کنشو کچرتے دا دی دا خپل دین حقانیت پدلکی سوے نو خام خواب مباحلی تا تیارے دل او اے دل تک اغا وعدرشتونشوا اغا وعده رشتونی شوا چه اظهره والذی ارسل رسوله بالهدا و دین الحق لیوظهره غلبه دا دین پیوازه پده ندا چه طور کافران سلمانان چه غلبه دا چه کافر مغلوب شی او مغلوبیت دام ده چه جزیه اومنه مخی دا اسراش شیعه گاندینه او بل استدلال کئی اغی سوی ندعو ابناءنا و ابناءکم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم نسو کے رو استلا علی رو است گرے علی رو است نو زانتے انفس وی علی زان سر پا نفس کے شریک معلومی گی دا کہ دا علی و دا پیغمبر علیہ السلام یو ذات نو که پیغمبر موجودی نو بل چاہتا دا خلافت حق نشتا نو علیم دا آغا ذات تے چی آغا موجودی بل چاہتا دا خلافت حق نشتا من غلط لر تاویل انفسنا مصداق سوکو پا محبا حلکے علی او رسول اللہ نو یو نفس شو سچے شو یو نفس نو نبی رسول اللہ مبارک کلال نو نفس پاتے دے علی وغی یو نفس نو رسول اللہ مبارک جم دے وے نو بل چاہتا دا خلافت حق نشتا علی نفس دے چی اغا موجود دے بل چاہتا دا خلافت حق نشتا لہذا علی خلیفہ بلا فصل شو دا داوی دلیل لیکن دا سمر غلط خبر دا ما دا روح المانی و دوری منصور حوالہ در کلا یہ سوکو بگے علی ابو بکر عمر عثمان اولاد دا دی نبیا خو طول دا پیغمبر نفس شو دو پیسلا پا کیو کاؤ سو پیسلا پا کیو کاؤ او بنابرستاسو که چرتے علی شی او حسن او حسینم شی نو بیا دا اگوی نشت دیری نو درے والا نفس شو سچے شو درے والا نفس شو نو چھے درے والا موجود دی درے والا علی حسن او حسین درے والا انفس شو نو درے والا بیا دا پیغمبر ذات شو درے والا سو لکا دا پیغمبر ذات شو بیا خو حریو دا پیغمبر بیا خو علیم خلیفہ بلا فصل شو بیا خو حسنم خلیفہ بلا فصل شو بیا خو حسینم خلیفہ بلا فصل شو او خلیفہ بلا فصل یو کس کی دی چھے گرن نشے کے دے او بلا نکتہ در بلا نکتہ سدا انفسنا و انفسکم گروس انفسنا و انفسکم پیغمبر علی حسن حسین یو نفس دی با انفسکم لم لالشا التکم چی دا کم عاقب و سید او دا کم وفد دا عیسائن دا تول سدی یو ذات تی ہم بیا تول یو ذات شکل دسا اقل سا خبر لری قرآن حکیم کی رب العالمین بل دے کے اعلان کئی سکم دے کے وئی وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِن دِيَارِكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ نو تا انفس دا مانا کہ انفس کم دے دے کرشی مراد تینے یو ذات وی نو تا مانا کہ ٹول یو ذات تی ٹول یو ذات شو یہودیان ٹول یو ذات تی خوب بد ملاو پوئے مالدار غریب نا پوئے یو پکی نشتا مساوات تے یو جسم یا بل سے شہرے قل لزن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خیرا اغیتیم دا اسم نسبتو کو نو سمانا چی طول مؤمنان یو ذات شو ابو بکر او بلال او ابو حریرہ یو ذات تے یو شے شو مستوی شو او طول خزے یو ذات تے پڑھولو کی استوادا بل دے کس رازی بل دے کی رازی کم دے کی دے لا تلمزو انفسکم لا تلمزو نو طولو صحابونا انفسکم تعبیر نو طول یو شیشو ابو بکر و عثمان و علی او معاویہ او ابو حریرہ عبدالرحمن مسعود رضوان اللہ طول یو شیشو
د کم زینه و باسه چې دا ټول یو شو و انفسنا انفسا راشه قیدیلا قیدیلا راشه نسبت د جمع جمع ته اوشي تقسیم د احادو چا سره نو انفسم جمع ده نا هم جمع ده نو د هر یو ځان له نفس الله اکبر انفسم جمع نا څه شی ده انفوسی اے کبیلے وے انفوسی نو بیا بستا دا خبری سنا سوا ہم پکی راتا دخو انفوسا نا دے زمونگ نفسونا دا چا نفسونا زمونگ نفسونا یعنی دا ہر یو علاہ دا نفس دا رسول اللہ زان لنفس دا علی زان لنفس دا حسن زان لنفس دا حسین زان لنفس انفوس جمع نا جمع نو سو دا ہر یو زان زان لنفس دے تا سو پوئیے گئی پا خبرہ نو دا خبری من گرد مخی دا سو من ابتحل یا مون پا زاری سر جڑاو کو اللہ تا نو مون با اگردو لانت دا خود گردو والسو دا اللہ نبسوالو کچی اللہ اگردو ان هازا دا مذکور بیان دا عیسیٰ علیہ السلام جی تاوری دا لہو خامخا دا القصص واقعات حقا القصص الحق واقعات حق دی قصص باوے قصص خطا دی خواہ خلق کوئی قصص دا قصص کتاب قصص خطا دے قصص فبتحی دا قاب سرا دا یوں نکترہ پر ان تیر شو مانا یہ رشو خبرہ خلق کوئی علکہ زما دا خبرہ ایجاب او قبول ایجاب او قبولم خطا دے فتحی دا قاب سرا قبول بوے فتحی دا قاب سرا سبوے قبول بوے فتحی دا قاب سرا دا زمان خلق خطا کی گی ایجاب او قبول ایجاب او قبول نا ایجاب او فتقبلها ربها بقبول حسن نو دوی قبول قبول وی قبول مو آیا که وارت حضر پر گوری بلشیتی جوڑے گی مخی لالشا بیاتی دخول جوڑے گی گوری اے یو بلا خبر دتاو کما بابا جی زمون خبر کولا یو افغانی طالب تلیو دغتا دارو العلوم دیوبند تا نو افغانیان غیبانان ہو پردو نا پوئی گی کنا نو مفتی عزیز الرحمن سیب داخل اکاولا گو رہے سمرا لوی سڑی داخل خارج سرٹیفیٹ اغسر دی نا لازم اندر مدرس بلا خدمت کاو مدرس تاک گو رہے اللہ چلا کمالات پیدا کردی پدی وجہ پیدا کردی نو مفتی عزیز الرحمن سیب داخل اکاولا نو افغانی تعریب لکھو خبر نسامی پردو نا ورطلا نو ورطلا غی کے ناستا وی حضرت میں آپ کے ساتھ دخول کرنا چاہتا ہوں دینو چھے داخلہ لینا چاہتا ہو داخلہ لینا چاہتا ہو آپ کے ساتھ دخول کرنا چاہتا ہو نو یو بل مولی سے اپنا سو آگا انتہائی دا وجود نا ٹپو نا نا اگر سورو بو گٹو اور دا مفتی سے بوی دیر دا وجود نا لاغیرو نا آگا تو یہ حضرت میں تو انتہائی پتلا ہوں اس بڑے مولوی کے پاس جاؤ اس کے ساتھ دخول کرو تو پوچھے پا خبر حاصل دا خبر دا قبول سر دا ٹکے بل خوال آڑا مخی لارشوا نو انہا دا لہو القصص جمع دا قصتن دا قصص واقعات حق دی حق قسمانا اے دو قسم واقعات یو دا لیلو دا مجنون واقع منگلت دا دیری پکی منگلت تی او یو دا یوسف خان او دا شیربانو حالکا دا چا دا یوسف خان او دا شیربانو منگلت یا دا حاروت مارود او دا زہرہ قصا منگلت حق ستوئی زد باطل واقع سر مطابق دی واقع سر مطابق دیکھیں کہ دوی سا اخوا دی خواہ کہ جی عیسیٰ ابن اللہ دی نو بیا منگلت تے جوڑے گی حق دا وما من الہ اخیر دعوی لبیا راغی نتیجہ بیا رو باسی وما من الہ نشتر حس معبود الہ نکی رب سیاق دا نفکی دو من دا استقراق دا نفید پارا دی حس معبود نشتبل الا اللہ و ان اللہ لہوا او یقینا اللہ پاک بیا تاکید دی لامم دا تاکید ہوام دا تاکید او جملہ اسمیم دا تاکید زورا وردی گوری تپوس بدا نکی الحکیم اس والی تپوس نکی روہ دینی سیدھا ظالمان اللہ نا اللہ خاون دا حکمت تے مقور کئی مقی سربکتیشی فا ان تولاو فا ان اللہ کدی روگردانی اکڑلا نو یعذبهم سمانا یعذبهم جزا مقدر دا ولی از ان اللہ ماویلو چکم دے جزا مقدر مدخول لفی با دلیل وی علت بانے بداخل وی ان اللہ یقینا اللہ علیم بالمفسدین خبردار دے خبردار پا مفسدینو چکم کسان پزمکی کی فساد کوی دے دین خلاف نکتے روخ کل شبہی پیدا کل دین اگر فساد بلکم دے پیغمبر حقتا در روخ جن پیغمبر ویل دین حکم دے نو دے کہ اشارت زجر شو تخویف اخروی شو یدمانا یو یو اداخ پٹن دا سزا بدر کوم
قل یا اهل الكتاب اس عام دعوت شروع شروع اهل کتاب ہوتا مکی یہودیان اس طرح مکالمہ ہوا اس عام یہودیان عام اهل کتاب قل اوائے اے پیغمبرا یا اهل الكتاب قل لهم ورا قل لهم هو ادویتا یا اهل الكتاب اے مدعیانو دے کتابو مگر دا معنی کڑے دا تعالوا راشے الى کلمۃ سواء بیننا الى کلمۃ یو خبر تا کلمہ مراد یو خبر دا سواء صفت سواء سوال کوا یلک سواء خسر پہ وسب دے او صفت محبول پہ موصوف حمل نہ سکے گی مراد تے مستوین دے کدا استوارا وستون کے برابر اون کے دا کدا کلمہ ما تو منل نو دا کلمہ بمون برابر کی پہ یو دین توحید کے یو دین توحید کی بمے اوپی یو خبرتا سواء کدا مستوی دا برابر والے را ولی زما استادو مستوی دا برابر پہ بین نہ پمین زمون کے و بینکم سو مطلب تورات کیم دا کلمہ دا انجیل کیم دا کلمہ دا زبور کیم دا کلمہ دا او قرآن کیم دا کلمہ دا اللہ نعبد بیان دا کلمہ شو الى کلمت دات بدل شو کلمہ دا مراد نحوی کلمہ دا مراد خواہ دا اللہ فیصلہ واللہ نعبد کی منگ بیبادت نکو الا اللہ ولا نشرک بھی شیئن شیئن شرکن شیئن مبہور مطلق دا موصوف مقدر دے شرکن شیئن پوٹی شرک بم نکو نجلی او نخفی جلی خو پی جانے او خفی شرک کم یو دے ریا و سمعت نبکو شرکان شے ادیا خو مفعول مطلق یو پیتبار نموسو پی مقدرہ شرکان مقدر کو او یا شے ان پا مانا دا احدا سرا لا نشرک بھی احدا عیسیٰ یا عزیر یا بلسو کو مفعول بھی شو بیا کشے ان پا مانا دا احدا شو بیا مفعول بھی شو ولا یتخذ بعدنا بعدنا اربابا دا بالخصوص رد شو پا یہودیانو عیسیانو باندے من بنی نسو بعد اقبل بعد لرا اربابا اختیار مند دا حلو دا حرمت اربابا سمانا میں اکلا اختیار من دحل او د حرمت من دون الله سوا د الله نا صرف الله به دحل او د حرمت ما اختیار من گنو اے دلتا کی عدی ابن حاتم اعتراض وکو د الله رسولا عدی د حاتم تایید وی مسلمان شیو د الله رسولا مون خو چرتم غیر الله ترب ندی ویلے مون خو ندی ویلے وی ولی عدی چی اغیب دل کم شی حلال و حلال بمو گنا کم شی دل حرام و حرام بمو گنا دا سوا وی او دا سخو وکنا وی دغ ربوبیت تے شرک پھر ربوبیت نا فیشو اربابا اختیار من دا حل و دا حرمت سوا دا اللہ نا دا سبا ننیسو پا دی با فیصلہ کو بس دیل راش ہے دا ٹولی خبریں پا ٹولی کتابوں کی مشترکی مذکوری دی فا ان تولاو کدید دی خبرین رو گردانی اکلا توحید فی الذاتنا یلا نعبد الا اللہ شو الا اللہ او دا سو توحید فی الربوبیتنا دکا اربابا کچی کم راغی نفقولو فا ان تولاو نتفقولو ورطا اوائے چی اشہدو زمون پا دی خبر گواہان اسے گے چی انہ مسلمون چی من خود اقبل قرآن دا تورات او دا انجل دا حکم منقادیو تاسو منقاد نئے یا اہل الكتاب یو بل شکوی یو بل شکو شورو شوا دی بسوی تیرا شوی دا چی رادہ کنا دا ابراہیم تابع شکنا تخوی چی دا پا دین ابراہیم ایما دا اگا تابع شکنا ولی ایہودیو اگا عیسائیو نو اغا شکوہ کہ یہ اللہ چھے اے قمق لو عاقل خسکے جاہل بم دونوئی عاقل خسکے جاہل بم دونوئی چھے سوک دا چاپا مذہبی آتے مخیوی کروستوی آتے مخیوی نو ابراہیم نا یہودیان خوروستو دی موسیٰ تی روستو دی عیسیٰ تی روستو دی اسنگ دا پا مذہب شو دوائی دا سی باوکو خبر با سمکو دا اغی اتبا باوکو دا چاہ اتبا باوکو دا ابراہیم مخی تیر شوی دورا روانم دی یا اہل الكتاب دا یو شکو اشوا لما تحاجون ولی بحثونا کوئے فی ابراہیم پا حق دا ابراہیم کے اخبر میانس کے اغیوی یہودیو انوری نصرانیو وما انزلت التوراتو حالانکہ وہ حال یدے نیدن آل شوی تورات او انجیل اللہ من بعده اللہ من بعد وفاته اللہ من بعد زمنه اللہ من بعد وفاته اللہ من بعد زمنه افلا تاقلون اقل نکار نالے سپیر بچو اقل نکار ناخلے یہودی سنگا شو اخو یہ رستو تیرا غلے دے عیسائی سنگا شو دن رستو را غلے دے ہاں خبردار خبردار اوہو عجیب لفظ دے خبردار انتم مبتدا اولائی خبر حاجتتم فی مالکم دا جملہ مبینہ دا مبتدا دا خبردار ہاں خبردار انتم تاسو هاولائی دا غبی وقفان یے انتم تاسو هاولائی موصوب پا دا غصفات مذکورو یے یہ دروغ جن یے
حاجت تم دیوز بیان شو لدغا مخی جملے حاجت تم تاسو حجت بازی کوئے فیما پا اغسل کی لکم بھی علم استاسو پر علم شتا پا دی خب پوئے گئے چی توراز رو سراغ لے دے انجیل رو سراغ لے دے آیا حودی عیسائی نو تا خب پوئے گئے فلی ما تو حاجونا اور اگلے تیر وطم تیر وطم ہاں خبردار انتم تاسو هاولائی دغا قمق الخلق کے حاجت تم تاسو خود جگلے کوئے پا اغسل کی لہم بھی علم چی موسیٰ و دا عیسیٰ پا حق جگلے کوئے دا عزیر و دا عیسیٰ میں اس کی تبدیل کہ خم علم شتا نو ظالمانو پہ ابراہیم خم علم نشتا پا غو ولی دروغ وائے ولی متو حاجونا ولی حجت بادی قائم وائے فیما دا اغ ابراہیم پا حق کہ یہودی عیسائی ورطوائے دیس لکم بھی علم چی نشتا ساو سر پارا پاگی بند علم یقینی علم نشتا پویا استاسو نمخ کے تیر شوے دے نو من غلط خبری ولی پہ ابراہیم جوڑا وے زکر دا موسیٰ و دا عیسیٰ پا میں کسا خبری کوے دروغ وائے خو سنا سخو استاسو پیغمبران دی دا پاکی علم شتا کنا نو دا ابراہیم نتاسو سخبری دا ابراہیم دین خو ما مخ کے تمذکور کو واللہ یعلمو اللہ خب پوئے گی چی ابراہیم یہود و عیسائی نو تاسو نپوئے گے ظالمانو لا تعلمون پا دے نپوئے گے تا دے حقیقت نا نئے خبر کتوے جنا دوی خو خبرو یہودی او عیسائی نو کار دا نا پویوے کاو کار دا چا کاو زکا لا تعلمون وی ما کان ابراہیم صراحتن رد پر آگے نو ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولیکن کان حنیفا مسلما لیکن دو یوم خید مسلمانو حنیف الزمانہ میں اکو یوم خید مسلمانو مسلما منقاد رب العالمینو وما کان من المشرکین یہودی عیسائی نو ما کان من المشرکین ظاہری معنی خدا کئی چھے نا مشرکانو نا یہودیو نیسائیو وما کان من المشرکین او نا دا اہل مکو والا سر مرگریو پا دین کے ظاہرت خدا معنی دا چھے یہودیت امنا فکو نیسائیت امنا فکو او دا مکہ مشرکانو باوے دا منگو دا غیو مذہب نو ما کان من المشرکین کیا غیت اشارت شو لیکن مارا تبلا معنی اکلا ولیکن کان حنیفا یوم خید مسلمانو یوم خید ما کان حنیفا اے صاحب دا روح المانی لے رخ کلی مانا کی ولیکن کان حنیفا دا ادیان باطلو او دا عقائد فاسدو نا الک جداو دا ادیان فاسدو او دا عقائد باطلو نا سو ادیان باطلا عقائد فاسدو نا زان لو او مسلمن دا توحید معتقدو او دا خداون دی احکام معتقدو چی فرق راشی مسلمان منقاد کنا دا توحید او دا احکام خداوندی معتقدو مسلمان وما کان من المشرکین یہودی عیسائینو ذکر دا دوال مشرکان دی یہود وی غزیر ابن اللہ او اسمی سایان سوی بل مسیح ابن اللہ اگے کے نو داخل نو سوکو سوکی متبع دے ان اول الناس متبعی رسول اللہ مبارک دے تا سنے ان یقینا زیاد قریب تر اولا اس میں تبزیل دے زیاد قریب تر الناس دا زمانی دا مخلوقنا الناس ورا زمانی دا مخلوق الیف لام استغراقی شو ان اول الناس زیاد تر قریب تر الناس دا زمانی دا مخلوقنا ابراہیم تا للذین اغا خلق دی اتبعوه چا دا اغا اتباع اقللا باس دا اغا اتباع چا حلیف منگا محلیف امسلم منگا مسلمانان اغا شرک نو منگا مشرکین نیو پوئی گئے پا خبرہ اغا کسان اتبعوه چا اغا اتباع کد ابراہیم پا عقائدو صحیحاو کے وَهَذَا النَّبِيُّ تخصیص بعد التعمیم شو والذین آمنوا اغینا پس تخصیص شدہ والے ورہ للذین اتبعوہو کے اغویت اشارت ورکی للذین اتبعوہو کے چاہتے اشارت ورکی یہودیان و عیسیٰ کے اتباعی ہوکے حاضر نبی و رسول شو الذین آمنوا صحابہ شو واللہ ولی المؤمنین کہ دا ابراہیم متبع شوے دا اللہ دوستانا در سر جوڑے گی دا ابراہیم متبع نشوے دا اللہ دوستانا نجوڑے گی ودتوائفت من اہل الكتاب لو یدولونکم وما يدلون الى انفسهم اس اللہ پاک سوئی اس سوئی اے مسلمانانو تو سوئی اس دا خطاب روح کم طرف تراتا ہو شو صحابے کرامو تا چی دا سکار دے چی دا دین تم دا ایمان فضل دا بس خفل ثواب گٹے دعوت والا ورکوے خوی دا دوی کوشش سرے باتا گورا ایمان رولل خو لوی خبر دا دوی دعوت ورکے ایمان دا دوی خو لویا خبر دا اگا سپیر بچی خو تاسو کی انخطی ریزان تا موڑائی اگوی باندی تا محنت کیا چی مسلمانان شی اگو دیر لویا خبر دا پا خپلا خوی نروڑی خو تاسو خراب آوی تاسو خراب آوی کالا پا قبلہ کی شبہ پیدا کئی جی کچھا مسلمانان دیناغی غلقائی
کله په بیت الله کې شبه پیدا کوي قبله کې، کله ابراهیم متمخ کې کوي چې ګوره هغه یهودی عیسائی اخو پدې مسلمان نو د دې ګوره شبه دله پیدا کوي، کله یو خبره کله بل خبره د تنسی نو اغي مهنت کوي په تاسو باندې چې تاسو گمراهان کی کچا مسلمانان لپاره ذهن کې شبهه شبهه مخ کې تیرې شوې. ود طائفتن خو قوی یو ډله د اهلی کتابونه دا ځان له وړلو ځان له پوره زبردست بندوبندی کړي وکړه دی اهلی کتاب خپل ما بین کې بعضې کسان منافقین کړي چې تاسو ورځه اوس براشي سار ایمان راوړې ما سوتن کفر کوي چې په څه طریقه دا مسلمانان خراب کړو. یو ډله په دې مقرر کړې وه چې تاسو د دې کچه مسلمانانو په ذهنونو کې دا شبهات ور واچوي چې واپس یې کوتي. ود طائفتن خوښوي یو ډله د اهلی کتاب ولا لو یدلوکم دا مفعول به د ودت او لو مصدریه دی لو مصدریه دی. ود طائفتن من اهل الكتاب لو یدلوکم ادلالکم بس خلاصه چو خبره کچری بی گمراهان کی تاسو لرا یا لو دا تمنی دا پارا مغشتی شه دا تمنا کوي. ابراهیم یهودی و عیسائی و عیدن بالله وما یدلون الا انفسهم دوی نه خطا کوي مگر نفسونه خپل خپل نفسونه خطا کوي. کته وی چې لکه انفس یو ذات شو لکه مخکې نو یهودیان ټول یو ذات شو قوبت پکې نشته مولا و می پکې نشته ټول یو ذات شو. وما يدلون الا انفسهم نخطا کوي مگر ځانو نخپل ولی دغه عاقبت نقصان دوی ته دی. وما يشعرون د شعور نه کار نه لی عقل خو لویه خبره ده خو که معمولي غوندې حس استعمال کړو به ټیک شي. یا اهل الكتاب تا ته بله شکوه کوي شکوه شروع دي خا بله شکوه شروع کا یا اهل الكتاب اهل کتابو لم تکفرون بآیات الله ولی کفر کوي په آیاتونو د الله چې تورات او انجیل کې دي هغې کې د رسول الله نعود تینو عمل پې ولې نه کوي. یا بی آیات اللہ دا اللہ قدرتونو نا دا اللہ توحید ولی نمالوم وے یا معجزات دا پیغمبر ٹول و انتم تشہدون اے تشہدون سو یو بل ترچی ناس چی نوائی چی رشتون پیغمبر دی ملا رشتون دی رشتون دی خپل میند کسر لگیا ہے و انتم تشہدون خپل میند کسر یو بل تر گواہانی کوے اخکارا کوے نا یعنی دانست تور تاسو کفر کوي. یا اهل الكتاب لم تلبسون الحق ولی گڑ وڑوے حق دا باطل سر تحریف التورات پتہ اس نے لگی چی حق پاکی کم دے و باطل کم دے. انجیلونا دیر زیاد جوڑ شو اناجیل دیر زیاد جوڑ شو رستو دا عیسیٰ علیہ السلام نا پس بعض خلقو باوی آگا چی کم دوستانو رستو رستو باطل خلق وی بیگا ما سر ملاقات شویو نو ماته املا ویلې دا دا اغه انجیل دی. نو بل بوي چې ما سره په پلان کې غار کې ملو شو ماته املا وی نو ماته ویلې دا اغه انجیل دی. ولی دغه يهوديانو چې سن عيسى عليه السلام متعلق نظریه و چې دین په سوله کو نو چې کوم انجیل داغه په جون کې اوس وځو دا انجیل چې دا اوس دوی سره کوم پروت دی دا اغه دی چې د عيسى عليه السلام نه پس لیکلې شوی دی. بعض خبرې بعض خلکو ته یادې وي حواریینو تا نو صحیح اولی کلی حافظان دے انجیل چیو دا حفظ نہیں لکلے دے مکتوب نا حفظ نا او بعد پا کی تحریفات کردی او عجیب دا دا چی پا انجیل کے او گورا باب دا پیدائش اسو گورا خوا باب پیدائش پا انجیل دیر مخ کے میں کتلے دے دیر مخ کے دیر لگنا او ما سر دو انجیل پراتری پا کور کے دو او ما پا دوالو نخے کردی دی نخے یو کی یو شان مضمون بلکے بلشان ما سر دو انجیل پا خپل پراتری اس یو نکتہ ملحوظہ کا ادا چه پا باب دا پیدائش کی دا عیسیٰ علیہ السلام دا پیدائش قصہ لکلی دا نور پسی دا عیسیٰ علیہ السلام دا مرگ ٹولا قصہ لکلی دا چه پا سولے شو او بیا مل شو او بیا خپل پلار زان سرو خیجو او پا تخت کے نو رشتیا ہوا یا دا خبر اغدی چه دا عیسیٰ نا پس کم تاریخ دے نو دا اغا انجیل کی دی شی دا اغا پا جن کی اغا تصویری شوید اس چی مونگا وایو چی نبی علیہ السلام چی دے آغا وفات شو او اس پلان کی صحابی جنازہ اکلا او دا مر نپسی دا میراث دا چلو شو او قبر دلتا کی خاک شو دلتا شو او دا آغا نپس پلان کی خلیفہ شو رشتی ہوئے دا دا قرآن سکی دی شی دا خو آغا دی چی دا آغا دا وفات نپس حالات مونگتا پا طریقہ دا ماضی بیانے گی دا کم دیکی کی دی شی نو اناجیل دیر شو سیب نو میٹنگ یو کچھ دا سوکو یو کی یو مضمون بلکہ بل مضمون کا بلکہ بل مضمون دی سر سوکو وی پدی با قرآن دا زیو کو یو وی زما دا حق بل وی زما دا حق بل وی ماتے ورید اگوی ماتے ورید اگا یو لوی میزے جوڑ
او دا ټول اناجی لري ورول چې سمره په دنیا کې او په کې خودل او پادران ګیر چا پیره کې ناستل او خدای ته چې غکړي او عیسا ته چې موږ ناغاستی انجیل لوک شوي دي الله موږ دا میز لقو او چې کوم استی ویراته پرې د باقی وغورځوا نو مې دې لقول شروع کړل نو چې میز لقې پرې پیالې غورځيږي کنه نو انجیلونه ورو ورو غورځېدل غورځېدل مشر پادری سر کې ناستو لقبه لقول به چغی به والی الله غلط غلطو غردو آستی را تا پریدا آخره که سلور پاتی شو یو دا یو میز گوٹ للال بل دا بل گوٹ للال بل بل گوٹ لال مشل پادری آواز رو براو صبر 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 ملقبه وی سیف سلور دی لگ لقو چی دری او گردی گی یو پاتی شی وی خودم بی خوب آسا که یو جلق مور که سلور وارا پریوزی بی کتاب پاتی کی گو نو دا کم کتاب انتخاب چې په قرآن اندازه وشي اندازه اوس ته لګاوا اوس هم سلور اناجیل دي انجیل متا انجیل مرقس او انجیل یوحنا او لوقا لوقا مرقس یوحنا متا متا یوحنا مرقس بل مکه مې لوقا سلور اناجیل دي اوس او دا هر انجیل جدا مضمون دا بل انجیل نا مخی دا دا سلور دا عیسیٰ علیہ السلام خاص مقتدیانو اغیدہ لکلے دے دا اس مخی دا لیما تلبسون الحق بالباطل دا تحریف شو ولی گڑ وڑا وے لبسا یلبسو لبسان ذرابا یدریبو مانا میں سکلے وا اختلاط حق دا باطل سرا و تکتمون الحق لما تکتمون الحق دا غاق تحریف شو و تکتمون الحق چه کم صفات دا رسول اللہ مبارک دی دا نبی آخر الزمان او دا اسلام ذکر اغول پتاوے دا پیسو دا پارا و انتم تعلمون خب ہوئی گئی چه دا گناہ دا و انتم تعلمون بی ان ذالک و بالون علینا چه دا پا منگو بال دی و قالت دا دری مشک و شورو شوا دا دری مشک و شورو شوا دا دویو اجتماعی منصوبہ بندی جو لکلا دا اسلام خلاف بعد کسانی پوئے کرد زبردست منصوبہ دکن دا دی یہودیانونا خراب خلق نور نشتا او طول خباستونا ذکر کی گی پیغمبرانی قتل کردی دی موسیٰ علیہ السلام نا اسخی عبادت شو نو فلان فلان کم نو رسول اللہ مبارک سرے میساقو کو میساقی بدینا اسا منگل پیغور را کئی دی سایان می پیغور را کئی تاسو منگ سرستاسو پیغمبر میساقو کو منگ سرے نو کردی او تاسو وای کنا کافر د موږ دشمن دی او جهاد دی کافر سره ته د پیغمبر چې جهاد فرض او د دنیا د یو ګټ او د بل ګټ انسان یو نو میثاق یې ولیکو میثاق مدینه رسول الله مبارک تعالی د دنیا یې کولا یره دا چې دا د موږ سره دنه دشمن جوړ نشي او بار د مکه مشرکان لا چې دی ولا زیور نکی نو دې میثاق کو یو بسر بجنګ نکو دیو بل دشمن برستا بارا کو لیکن دید اس پیر بچو سات پس سات دا اغی نخلاف وردی اکلا رکھ در دیو دیت پشک دا پارا رسول اللہ مبارک دی خوالہ تلیو در دی پا مشور ویراشا در سر مدد کو نو دید دیوال غاڑی تکین اول یو سلیت اللہ میچری پلور کوئی دا پیر اگر دا نبی علیہ السلام اللہ خبر که جبریل لاغی او پاسین او دمر او خیار زہران پدیم چی رب العالمین رسول اللہ مبارک لعقل او پویسون ور کردی غروت ابو بکر و سرو مرگری و سرو نبی هم تغلی غنده رویتا رپات اگوی تیغا گونا که چه چرتا لالم او مدینه تر آره ابو بکر طول پس گرد سشو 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 دل تره دل تره دل تره دل تره چه پتاو لگی داغا مدینه تر آره علی ولی نمی ورتا دی خدا مرگ منصوبه جوڑا کلی ورتا نو که ورتا وی چه تاسو بیچنی پل نو بیا وجه ورتا پتاو چه دا مرگ منصوبه دا او شیخو اشکاره شو خبر خو واضح شو رشم لکا نو غگیو نک مدینه تراغه نبی ورته وی اور روایت یو دلی دا بن صبح کعب ابن اشرف جوړ کړی وا ادا جبریل لوازر ولاند ته راو وت د مکی مشرکان صلی الله علیه او په د بیت الله غلاف کې وردن نه چې قسمونه وسره وکړل چې راځه حمله پیو کې دارو خیبر کې وته زهر ورکړ غزوه خندق کې دا دومره منسوبې دوی د رسول الله مبارک خلاف جوړ کړل دا دوم منصوبه دا یو بل منصوبه جوړ کړه بعد کسان قصدن منافقین جوړ کړل چې تاسو ورشه او مون ایمان راوړ مرګ لري شه چې ایمان راوړ کینه نو بیا څه چالو کې دا هغه چې کم کچه مسلمانان دي هغه سره رمضان مرګ لري کې یلکه مون خو په ایمان راوړ مون خو وی چې دا رښتونه پیغمبر دی
او هو مونږ ته خو پته ولګېده چې دروغ جن دی، دا ټکی پکې خراب دی، دا ټکی خراب دی، دا خبرې ټیک نه را. دا خو مونږ سره په تورات کې د موسی علیه السلام خبرې دي خو د هغې خلاف لګیا دی، انجیل کې د عیسی علیه السلام خبرې خلاف لګیا دی، د ابراهیم علیه السلام ځان متبع ګڼي او د هغه خلاف لګیا دی. د ابراهیم علیه السلام، ابراهیم خو یهودی و عیسائی و، دی خو یهودی و عیسائی نه دی. او چې کومه قبله ده د بیت المقدس دا مخ کې ده، دا قبله څه ده؟ مخ کې ده. هغه پرېښوده او دا پوټینی وړې قبلې پسې شو. مسکن د پیغمبرانو خو بیت المقدس دی، بیت الله خو نه دی. دا شبهه دې دپاره چې دا کچه ذهن والا مسلمانان واړوي. دا یا اهل الکتاب وقال طائفه نو دا بل شک وشوه ظالمان داسې ولې کوي یوډلې د اهلی کتابونه آمینو ایمان په ژبه راوړی نفاق والا ایمان. ګوره سیاق سبق نه خپله معلومېږي. آمینو ایمان راوړی د ژبې والا بلذی په هغه کتاب انزل علی الذین آمنو چې په مؤمنانو نازل دی. اصل نازل پر رسول الله دی خو د فائدې د مؤمنانو ځکه د هغوی ذکر شو. وجه النهار په یو حصه دروس کې، وکفرو او کفرو کې آخره په آخر د نهار کې. وجه آخر نه مراد آخر حقیقی نه دی، آخر اضافی دا نه چې کنی سار او ماخام، نه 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 نه، آخره اضافی آخر چې کله مقوم دلا چې اوس مونږ کفر کو نو مسلمانان ځان سره خویولی شو، اق آخر ته مراد دی. لعلهم یرجعون شاید چې دا مسلمانان واپس چې د خپل پیغمبر نه. ولا تؤمنوا وګوره اغیلم هدایت ورکای اغیلم چې تاسو خو بظاهری د جبه ایمان راوړی واسه نه پرشتیا ورپسې نشه. اسه نه چې تاسو مونږ اولی ګو خکارلا او پخپل خکار نشه. تاسو اولی ګو سلا خکارلا چې مسلمانان راوړو پخپل کلک نشه. ولا تؤمنوا الا لمن ولا تؤمنوا اعتماد مکوي. لا تؤمنوا سبحان الله وکړه ایمان اعتمادی کن پا مؤمن بهی. لا تؤمنو ممن اعتماد مکوی الا مگر دا اغا چا تبع دینکم چه ساسو ردین تابیوی ولی داغی پا خبر اعتمادو نکه اسین تاسو خکان نشه. ولا تؤمنو اعتماد مکوی الا مگر لمن دا اغا چا تبع چه تابی ساسو ردین دا خبر یو بل خبر اعتماد کوی داغیو نکه. قل دا جمله موترده دا ان الهدا حقیقی هدایت دا اللہ دے دا دوی دا دین نده حقیقی هدایت چې الله چاله هدایت ورکي فهو المهتد ان یؤتا دا پکې مله کې جمله موترده وا مخکې لاړ شه ان یؤتا کې حمزه استفهامیه مقدره ده. حمزه استفهامیه مقدره ده او استفهام انکاری دی. دا د خپل مرګري کلکای چې اسنه دوی خو مونږ لګو شکار لا خو دی په خپل اخکار نشي سوې ان یؤتا دا ورته هغه ډلې منافقینو ته وایي ان یؤتا آیا وربکړی شي یو کستا مثل د هغه کتاب اوتیتم چې تاسو ته ملو شوی دی. تورات غوندې کتاب چاته ورکړی شي نه. او یو حاجوکم آیا حمد استفهام مقدر کا آیا دی به د سره باسو کې عند ربکم نشي کولی مونږ مضبوط یو زمونږ دین مضبوط دی زمونږ دین مخکې دی زمونږ دین د ابراهیم دینو. دا خبره ان یؤتا وراس لا تؤمنوا تصديق مكوي الا لمن تبع دينكم ولما كوي ان يؤتى اي وربكليشي يو كاستا مثل ده اغا توراة تاسو ده ملو شوي نا وربنا كليشي استفهام انكاري دي اي حاجوكم اي حجت با جگل بو کی حجت بازی بو کی ستاسو سرا عند ربكم نشيكولي در رب مخ کی بمونگا اوچت سر والا يو. قل او اي پیغمبرا ان الفضل بيد الله فضيلت الله پلاس کي دي ستاسو کي نه دي. تاسو فضیلت پیغمبر له خدای ورکو تاسو په خپل منصبونه شي ختمولی. ان الفضل فضل کامله چې نبوت ته رحمت خداوندی دی بيد الله په اختیار د الله کې دی. ور تاویل مې وکړه متاخرین یې کوي کنه بيد الله په اختیار د الله کې دی په منصبو یې نشي ختمولی. یوتیه من یشا دا فضیلت چې نبوت ته رحمت ته قران دی دین اسلام دی ورکی هغه چاله چې اوغواړي یشا او والله واسع فراخ دی رحمت داغه فراخ دی د پیغمبر نه پټور چې څوک د انابت کې اغل اغل شاملېږي. یو قوم دون قوم لا نه چې يهوديانې وي یو قوم دون قوم لا نه چې يهوديانې وي چې څوک هم سر وردن نه کوي په دا کله کې راه کې اغل شامل دي او عليم دي پټول حالاتو جزا سزا بور کوي. يختص برحمته خاص کې الله ما مهربانه خپلا
چی اسلام دے ایمان دے یا نبوت دے من یشاء رحمتہو واللہ ذو الفضل العظیم چی سوک سروردن نکی نابتو کی خاوند فضل دے پاغی فضل کی ومن اداو سلورم شک وشوا سلورم شک وشوا سلورم اغس دی بوی ہے ورشی اوکارو کے مسلمانانو توے چی قرض مال را کے قرضی تی غوار ورطوا چی لکا ورکس امانت دن سوک یرے گی پا مال را کا منگ سر امانت کی دا او تجارت و سر شروع کے ددو کے پس طریقت پیسے ہوا ہے پس طریقت پیسے ہوا ہے او پیسے وال خو گناہ دا نا نمڑا دا دوی مال خوڑل گناہ نا دا ثواب دے لکا اس سے بعد خلق دی او پا امریکہ کی دیر ما دا ٹیلیفون کئی دیر زیاد ٹیلیفونوں نا مال را دی یار جی زخو پا یو سٹور کیوں ما دا عیسائیانو یا دا یہودیانو بس اگے کے پوشے نے موس مال میں تے والے دے نو دا خود بجیزی کیا نا دا خود بجیزی ولے دا خود منگ دشمنان دی کیا نا دشمن خود ذلیل کول پکار دے دا اس دا خبر خلق نو دا دا باغیم وے پس طریقہ دا مسلمانانو مالونا ہوا ہے او کبھی خود تپوس کی لیسا علینا فی الامیین خدا تا پوست نکی دا خود ختمول غواری بدنیم ختم کا مالیم ختم کی زتم والا ختم کا ثواب دے پکے دا شیک ودا ظالمانو دا چلو نا خواہی اخبرو مرگلو تا دا سن انسانیت خبری دی تازو خپلو کشرانو تا دا خواہی وقتی او بلا شیک ووا کنا نفاق وطا خواہی اس بلا شیک وشو روشوا چی دا دوکی او دا مال دا وحلو او دا ڈاکو چلور تا خواہی خر بچو ومن اہل کتاب بعض دا اہل کتابونا من اغسوک دی انتا امن ہو کتے اعتمادو کی پدو بقنطار دا پڑیرو مالونو اعتماد پیوکے اعتماد دا قرض ورکے امانت ورسر کے دے یا یہ شریک کاروبار ورسر جوڑ کے اگا امانت مصطلحہ نہ دی من اغسوک دی انتا امن کچرے تا امن تا اعتمادو کی پدو باندے پڑیرو مالونو قرض ورکے امانت ورسر کے دے تجارت مشترکہ ورسر شروع کے پا مضاربت ورسر شروع کے نو یو ادی ہی ورکی ہو دا قنطار الے کا تا تخیانت نکی لکا عبداللہ ابن السلام وغیرہ من ہم بازی لدینا من اغٹگی جندو کا باز دی انتا امن ہو کچھ اعتمادو کی پدو پیو دینار معمولی شے لا یو ادی ہی نورکی دا دینار تا تا اعتماد سا عام خبرو کا امانت و سرکے دے عام خبرو کا قرض والا ورکے عام خبرو کا فگٹا والا ورکے چی دے کی تجارتو کا عام خبرو کا دینار ورکے چی مال پی سودارا کا خشی ندر کئی لا یو ادی ہی الیک الا ما دمتا مگر علا چی تو ہمیشے پد والار تیتے نخوزے گی چی شابرا کا نو اوب شرمی گی در بے کی یعنی ندر کئی اللہ ما دمتا علیہ قائمن مگر اغا چت امیشوالیو کا پدبان دی قائمن پدی حال کی حال دی دا دمتنا ذالک بی انہم دا والی دلیل سوئی کتبی لکھا دا انسان خو مروت لری عرف لری عرف کی خدا قبیح شیرے دا بدیانتی ذالکا دا عدم رد بی انہم پدی سبب بی سببی دا انہم کی دوی قالو وی یا ویلی دی یو بل سرا لیسنی ستری پا مونگ فی الامیین سبیل پا دی امیین عربو تا وی خا امیین چاہتا وی زانتا بے اہل کتاب وی او باقی چی سمر دیگی دی بے امیین وی منصوب بسو یہ اوم مور تسلی منصوبی مور خو نپیدا خو علم نلری دام نا پوی دی مونگ اہل کتاب یو یا منصوب بسو یہ ام القرآن منصوب بسو یہ ام القرآن دمکینم دے عرب طول والا نشتری پا مونگ باندے فی الامین پا حق دا عربو کی سبیلون ایلیس علینا فی ما اصبناہو من اموال العرب عتاب و زم روح المانی لکلی دی لیس علینا فی ما اصبناہو لیس علینا فی ما اصبناہو نشتری پا مونگ پا غسیز کی جمونگ ورطر سیدے لیو من اموال العرب دا اموالو دا عربونا عطاب و زمون و یقولون او دا منگتا خودے ویلی دی چی مالونے وحے تاسو پا حق ہے اے جہاد مقصد سرے دشمن لنفس تباک اول او دشمن لمال تباک اول دا سی دکنے نا نو دام مال وحل دی دام یو جہاد دے وحد دے رسول اللہ مبارک وی جہاد دانش دانا دے
تگی با بدیہات میدان دا جنگ کے پتریقہ دا جنگ کے الحرب حرب خدعتن کی دیشی لیکن اگی سر با معادہ نمات ہے اور ڈاکی با پینا غرد ہے ڈاکی با نبی دا ممنو دی ویقولون دی واللہ پا اللہ بانے القدیب دروغو کذب عظیمہ ویقولون علی اللہ ویدارہ تخلے پہ کتاب کیوں دی القذب دروغ معہودہ وهم یعلمون او دی خب ہوئی کہ جدا محرف خبری دی بلا ولنا ولنا سمطلب ولنا من اغسو کو نمخینا استدراکون دے کئی نمخینا خبر بدلوی بلا ولنا بلا ولنا من اوفا بعہده سمطلب دوی وی چی پردے امانت دی واغشت نو دا تالا دا مور پی دی چی دا عربو امانت دی واغشت دا تالا پارا دا مور پی دی دا غلط دا دا غلط دا چی دین امین باندے قائم شوے نو تالا دا مور پی دی دا غیر ادی اللہ سر محفوظ شو کدوی دا عربو مال واغشتو دا دا خدای دا طرف ندوی ندی دا دوی سر محفوظ ندی دی که اجادت نشتا بلا ولنا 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 سمانا دا مخکنا ازراب کوی چی دوی دا خبرا چی دوی پردی مالون اونیسا او حالا پیکده که سواب دی دا خبر خطا دا سواب پا دیر وستنی که دی من اغا چا اوفا چی وفا وقل بی عهده پا عهد دا اللہ پاک عهدی که اضافت فاعل تشبه دی عهد دا اللہ سرا واتقا پریدیو کو فا ان اللہ یحب المتقین نو دوی سرمین نکی چی پردی مالون پی بیزایا خوری دی خلق سرمین کئی داغین استدراک شو ان اللذین یشترون لا تخویف اخروی دی اغا سوگ یشترون بی عهد اللہ و ایمان امس بدن قلیلا چی اخلی پا عهد عهد دا اللہ او پا ایمان دا اللہ چی دی پا اخپلو کتابونو کی اللہ سرکم عهد کرے دی او پا غیر کی نعود تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی او پا ایک دستام ذکر دی دا پیسو دا خاطر آغان آغی باند عمل نکی یشترون بی عهد اللہ و ایمانہم عهد دا اللہ پا تورات کی دا دوینا او ایمان چی پا کلک کلک یمین چی سنگ مضبوط کی دارنگی احکامات دا تورات ہم مضبوط تی لکا ووسوین الانسان بی والدہ حسنا ووسا مضبوط اول یا دا اللہ عهد دا الفاظ دا سی پا تورات کی مشتا اگر یشترون چی دی اخلی بی عهد اللہ پا مقابلہ دا عهدون دا اللہ دا دوین پا تورات کی و ایمانہم او دا کلک و احکاماتو ایمان نمرات سشی دی کلک لکہ یمین سر شیک لک شی اللہ و تدا موقت کلی دا دنیا سلقی مال اولائی کلا خلاق لهم دا خلقی نشتری حصا لهم خلاق دا رحمت خلاق دا چاہ دا رحمت لهم دید پار پا آخرت کے ولا یکلمه اللہ کلاما مرزیا ولا یکلمه اللہ کلاما مرزیا یا کلام رحمت ولا ینظر الیه نظر رحمت یوم القیامة ولا یزکیه من الزنوب لا یزکیه من الزنوب یا من وبال الاعمال وبال الاعمال القبیحة ولهم عذاب علیم وإن منهم لفریقا دا بلا شکوا شوا بلا شیک و شورو شوا چی دی ظالمان سکی تحریف فی القرآن کئی لفظی تحریف مخی معنوی تحریفو اس کم یو تحریف شو لفظی و انا یقینا منهم بعضی احلی کتابنا لفریقا یو ڈالا دا تنوین دا تقلیل دا پارا دی ولقون دی ڈالا مولیان لگی کنا یلوون السنتهم اڑوی جب اخپلے بالکتاب پا کتاب باندے چاہتا محرفتا اڑوی جب اخپلے بالکتاب اے دا سے بکم بے پمانا دا منکم خبری مانا لرازم اسانوم خبرہ بے پمانا دا منکم دا سے بکم یلوون السنتهم علوی جبیخ پلے بالکتاب من الکتاب الى ما حرفو من الکتاب الى ما حرفو دا یوشو لیکن کتا پاکی تقدیر نمو باسے نو ٹکے گی وہ محاوری سر با ٹکے گی علوی جبیخ پلے بالکتاب پاکتاب پاکتاب جب علوی پا کتاب جب اڑاول محاورہ کی دستا نہ دے دا تحریف نہ تحریف پا کے کبھی جب اڑاول کے نائے دا چاہ نہ دی دا تحریف نہ اے پختو کی خلق قسم وی علاقہ دا خپل جب نہ متختا دا خپل جب نہ متختا دا یو دا عہد ما تولو یو تعبیر دے دا عہد ما تولو یو نو قرآن کے چکم الفاظ دی او دوی اللہ سر عہد کلی چی پدی با عمل کو نو اغینا متخت اغی باندی پابندو سے یو قاتلون اڑوی جب اخبری بالکتاب پا کتاب او یا ظاہری دریم مانام علماء کلی دا
چه تلاوت کئی نو پدا سے طریقہ کئی چیزا نپا کتاح محرف وردن نکی و جب توراتا ہو کچی سوک پہ پینشی اڑوی جب اخپلے وری ما درے خبر اکلے خواہ اڑوی جب اخپلے من الکتاب الی ما حرفو یا اڑوی جب اخپلے پا کتاب باندے پا کتاب چیزا اللہ کم عہد اغشت دے چیزا دی کتاب پا بندی ہوکا نو دا اغی عہد بے لوزی کئی پا اخپل جب نودری گی جب اڑائی او یا سو تحریف لبزی بلا مانا تلاوت سے کم وقت کی دا کتاب کئی نو دا سے طریقے سے رجب اڑائی چی محرب پا کی داخل کی اسو پی پینشی لی تحسبو ہو چی تاسو گمانو کے ہو پا دغا مقرو باندے پس باندے مقرو چی دوی کم قراءت کئی دا تح محرب دا کتابنا وما ہوا او نک علک مقرو خو نشتا مرجع زمنی دا یلبون انا معلومی گی وما ہوا نی دا مقرو محرب من الكتاب ویقولون ہوا من عند اللہ او دی وی دا دا اللہ نا دی لتحسبو یو دا تلاوت اندازی دا سر چی تا دوکا کئی او بل صفاوی چی دا دا خدای نا دی وما ہوا من عند اللہ ویقولون اللہ الكذب وهم یعلمون چی دا محرب دی دروغ دی ما کان لی بشر اس یو بلا خبر کئی اے بلا شکوا دا نجران عیسایانو سوے وی دا سکار دی وی ایمان روڑے وی منت عیسیٰ ویلی دی چیزا منگ بندگان بایئے تر مرگ پورے دا دعوی دا الوحیت اگر کڑے دا دعوی دا الوحیت اگر کڑے دا چیزا خدا موتا و زمان بندگانی ہے منگ تے انجیل کی ویلی دی کرنے نو منگ سنگا دا اگر الوحیت اس پریدو نو اللہ پی رد کئی ما کان علی بشر ندی مناسب ما یم بغی یو بندہ لرا کم بندہ ان یوتیہ اللہ الکتاب چی ورکی دلال اللہ تعالی کتاب چی انجیل دی والحکم و علم و فہم اقل علم و فہم والنبوۃ و پیغمبری یا بلشان ویما یوتیہ چی ورکی دلال اللہ تعالی کتاب والحکم او علم دا کتاب او علم دا کتاب اسرار و رموز دا کتاب یا بلشان تی ویما یوتیہ اللہ الکتاب چی وحی جلیدہ والحکم او وحی خفی چی سنت دا پیغمبر دی والنبوۃ و پیغمبری تخصیص بعد تعمیم شو مخی کی دیر آگا دی سم یقول او بیادی داغین پس وی خلکو تکونو شے عباد اللی بندگان زمان سوا دا اللہ نا مناسب ندی اے چالا مناسب چی خدای پی دون رحمو کی چی زد مالا خدای عرص راکل زمان رب اغا دی نو زب خلکو تا سنگ زان ربو معبود ظاہر کما مناسب امکان نلری کیو بند بدا سے وی یو دروغ جن بدا خبر کئی دیکن پیغمبر دا خبر نشکل اگر تا پدر مالا خدای کتاب راکو اگر تا پدر زمان برابل دے مالا پیغمبری راکڑے دو سر پواسطہ فی تبلیغیم دا اللہ و دا بندگانو پا میانسکے دا بسنگ ہوئی کونو شے بندگان زمان سوا دا اللہ نا ولیکن قالا لیکن داغی بشر دا خبر راکڑے دا چی کونو ربائین خدای خلق شے ربانیین منصوب بسوئی رب لا منصوب بسوئی عیسا ما بندگان مجھوڑے ربانیین منصوب بسوئے رب خدای خلق شے بی سبب یدو ما مصدری دا پس سبب دا دی خبری چی وی تاسو یی تاسو تعلیمون الكتابا و بی ما کنتم تدرسون ما تا گرا خدای ولی شے سبب ایسا دی چی امیشہ لگیا ہے درس و تدریس تورات انجیل کوئے امیشہ دا انجیل و تورات سکوئے درس و تدریس کوئے تعلیم تعلم کوئے نوچے ار کرے دا قرآن درس و تدریس و تعلیم و تعلم کوئے دیکھ مصروف یہ دے تقاضا دا دے درس و تدریس دا چی مونگ با دا عیسیٰ بندگان جوڑے گے او کدچا بندگان با جوڑے گے دا اللہ یو امی سڑی دا کار کولی چی لیکن تاسو ٹول اور دا گیا ہے پر تا درس و تدریس کے او دا اللہ کتاب ہوا ہے او دا آغا دا نا تقاضا رس خبرے کئی چی تاسو دا عیسیٰ بندگان شے یا زمان بندگان شے یا دا بل بندگان شے نکی گی کونو شے ربانی خدای خلق اللہ رب منے پس سبب دا دی خبر امام مصدری دخوا پس سبب دا کون ستاسو تعلیمون چی تاسو تعلیم دا کتاب ورکوے و بما کنتم تدرسون او درسول اکوے تعلیم بل تخودل تدرسون تدرس مانو کا بل نزدکاول تدرس او تعلم بل نزدکول تدریس او تعلیم بل تخودل یا تعلمون مانا خواہے او تدرسون الفاظ خواہے درس تدرسون الفاظ نو چھے تاسو دا کار کوئے نو دین پس با تاسو دا چا عبادت کوئے دا عیسیٰ بندگان کا دا اللہ بندگان علم لرے دا اللہ بندگان نو سنگ با دا یو شکشوا دا عیسیٰ با چھرتیم دیکھ پلو حواریینو تا مدرسین و متدرسین معلمین و متعلمین تا با چھرتاو نوی دا ما بندگان شے
درس تدریس تدی خبر قرینا دا چی اغا بورتو چی دا اللہ بندگان شے ولا یأمرکم او حکم نکی تاسو تا دا بندہ ما کان لبشرین ان یعطی اللہ اللہ خا اغی سر لگوا تاسو تا حکم نکی ان تتخیدو چی اونی سے فرشتے والنبین اربابا چرتبا تاسو تا دا حکم اونکی پوئے گے سوکا یو بشر یو بندہ چی اللہ والا قرآن ور کتاب ور کری او حکم و نبوت اغی سر لگوا ثم یأمرکم ان تتخیدو اغی سر لگوا خا ما کان لبشرین دا لا دا اغی دا پارا تاکید شو دا غبند لا یأمرکم امن نکی تاسو تا کی تاسو انی سے فرشتے او پیغمبران خدایان مالکان اختیار من خواہ دا حلو دا حرمت اختیار من آیا امرکم بالکفر آیا دا غبندہ چی کتاب حکم نبوت ملو شو دی با حکم کی تاسو تا پا کفر پس تا دیا غیر ہے چی تاسو مسلمان آلی ہے تاسو خو مسلمان آلی ہے ایمان امروڑو پا اللہ پا پیغمبر پا انجیل نو دی برات تا کفر کی چی خودے اس پر ایدتا ما بندگان شے ممکن ندا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ اس اس بات دا رسالت کبھی پاغا وقتی واقش اللہ پاکا کلکا محکم وعدا دا پیغمبرانونا اذا فت مفعول بهی تشویر خوا نو ما زکا دا نمانا اکلا میثاق دا پیغمبرانو پلا مانا دا دا مفعول بهی دا نمانا میں اکلا پاغا وقتی واقش تا اذا تحقق تا پارا دی اخذم دا سیغر تحقق تا او میثاق لفظ استعمال شو اے عہد و میثاق کلک فرق دے عہدم وعدیتا ہوئی میساق خو میساق کے ما یوسقو چی مضبوط شی کلکا وعدہ مضبوط پس کر دی پا دلائلو مضبوط پس کر دی پا قسم تاسو دی قسمی جدا با پابندہ کہوے نو میساق کے مسکم دے کے مستعمل شی نو ما یوسقو بالیمین چی پا قسم مضبوط شی آتے مراد بھی پا آغا وقت چی واقشتا اللہ پاک کلکا وعدہ دا پیغمبرانونا لما آتیتکم لما چی ہر کلا مارات للوکل تاسو تا پا زمانہ دا مستقبل کے چی ہر کلا ورہ لما را گئے ہر کلا میں تاسو ترات للوکل پا زمانہ دا مستقبل کے من کتاب س کتاب من س ورکوٹ دی ولی نبی و حکمت او علم پوہ او دانش او علم او فہم یا سنت سم جاکم او بیارا گئے تاسو تا رسول یو پیغمبر بالفرض ستاسو پا زمانہ کے بالفرض ستاسو زمانہ کے کم رسول دا مصدقون چی تصدیقون کے دے لما دا اغا کتاب معاکم چی تاسو سرہ دے حدیر رسول نمرا سوک دے شب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ سنہ معلوم ہے علیہ السلام عہدی خونشتا تنوین دا عزمت تا پارا خلما تنوین چالا پارا خلم عزمت دا پارا ولی دلائل رسط دی مصدقون نمعلومے گی تنصرننا معلومے گی اخستم علی ذالک علی اسرینا معلومے گی پوئے گئے فشہدونا معلومے گی دا دے قرائم نچے رسولنا مراد رسول عظیم مراد ثم جاءکم بیاراشی تازو تپا زمانا دا مستقبل کے رسولن یو پیغمبر مصدقن او جا اسیغر تحقق شوا مصدقن تصدیقون کے لما معاکم تزان خبر در تنکی ساسو دے کتاب تصدیقی پا عقائدو کے لتؤمنن نبیہی نخام خاستاسو دے قسمی ستاسو دے قسمی لام تاکی دے دے چی خام خواب ایمان روڑے پا دے رسول معینا ولتنصرنہو یواد ایماننا مدد بکوے دے سر پا جہادنو پا دعوت و تبلیغ کے سبے ہوئے مدد بکوے نصرت یواد جہاد کننے نصرت پسکے نصرت بکوے دے سر پا جہادنو کے او نصرت بکوے دے سر پسکے پا دعوت الاللہ کے قال اوے اللہ اقرر تم گورا دا میساق تا گورا اسا میساق نمراد ماکلہ کا گورا اس خواہ یو لتؤمنن نکی تاکید شو بل اقرر تم تاسو اقرار ہوکا کنا و اخستم علا ذالکم اسری بلا وارز بلا وارناشنا تاسو دا اقرار او امت نام دا وعدہ والے چانا دا وعدہ والے چی پدغا نبی آخر الزمان که زمون زمانه که بالفرد راغی من با میمان روڑو ستاسو زمانه که راغی تاسو با میمان روڑو زم نصرت ام نصرت اقرارتم ایوها الرسل اقرار موکو و اخستم اوام غشتا عن امتکم علا ذالکم پدی خبر اسری مضبوط عهد وام غشتا او کنا اوہو پویے گئی اخستم آیا وام غشت دا امت پلنا علا ذالکم ولی ذالکا اشارہ دا کم دال دی پر حال دا مخاطبینو مانانا ورکی پا دا غا خبرہ کہ دا غا امداد بم کوئی دا غا ایمان ممروڑی اسری کلک وعد اسر خو بوجتا وی اسر زبی لکی گی بوجتا کلک دا وعدہ چی سوکو کی مجھے دا کم سیز وعدہ اکڑا غا پا دا بوج شو دا کم سیز وعدہ اکڑا پا دا سجو
بو ذمہ داری واغشتا مزکا تعبیر پر اس طرح چو قالو وی اقررنا بالکل منددی خبر اقرار کو منددی خبر اس کو اقرار کو دکم خبر چی دا تارا تمخ کسو وی اغسدی چی زبا مدد کوم زما امت بم مدد کئی اغین موعدہ غشتی دا زبا نصرت کوم زما امت بم کئی قال او فرمائل اللہ پاکا فاشہدو وَأَنَا مَعَكُمْ گواہان شے یشہد بعضکم علا بعض بالاقرار یشہد بعضکم ورچہ امت پکر آشی یشہد بعضکم علا بعض بالاقرار چہ امت پکر آشی وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ زمنا سرد شاہدین نیما سمت لبو فقیامت پرد مساق دنیا کے مدرین اس اخوادی قوکر کنا نو قیامت پرد بیدتا دریادو ما یا بس ادا در قوم دینا سمعلومی گی دینا دا معلومی گی دینا ممات دا حضرت خضر معلومی گی چی حضرت خضر جمدین ندی میت تی دیکھ اختلاف تی چی حضرت خضر جمدین دی او کمر دی صوفیہ حضرات وی جمدین دی او محدثین حضرات منهم الامام البخاری اغیوی وفات تی او پا دلائلو کی یو دایا دی دا کچرت حضرت خضر پیغمبر شی کچرت سی چی پیغمبر شی اختلاف خو پکشتا خو راجح دا چی دا پیغمبر دے رادش جا چی پیغمبر دے قرآن حکیم کی چی اللہ ہوئی وَعْلَمْنَاهُ مِن لَدُنَّا عِلْمًا دینا معلومی گی یواد مِن لَدُنَّا نیک تا پارا میں استعمالی گی خو مجموعی تا گورا وَمَا فَعَلْتُهُ أَنْ عَنْ أَمْرِ وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِ بل دیکھیں وہی کہنا وَمَا فَعَلْتُهُ عَنْ أَمْرِ بلکم یو دے عَلَّمْنَاهُ مِن لَدُنَّا عِلْمًا مجموعی تا گورا یا آتَيْنَاهُ حِكْمَةً مِن حِكْمَةً دے کسی چیز دے آجی رحمتًا من عندنا حِكْمَةً نہیں رحمتًا نگورا رحمتًا من عندنا مراولا او یواد یو یونا رحمتًا من عندنا من لدنا علما ما فعلت ان امری دی مجموعین معلومی گی چی دی سو پیغمبرو او نور بالتا کلام در تکوما اگا پیغمبرو سو کوئی جم دے دے سو کوئی وفات دینا معلومی گی چی وفات تے ولی که جم دے وے نو دیکی تے عہد اغشتی رے چی پا نبی آخر زمان بیمان روڑے ثابت ندی دے رسول اللہ مبارکنا پا یو روایت کے ہم چی حضرت خضر راغلے پا میمان روڑے دے اولا تنصر انہو دل اخوال اللہ دمرا طاقت ورکڑے دے چی خام خواب ہے دا پیغمبر سر امداد کونوڑے لوے فیدہ رسول شوا غٹا فیدہ رسول شوا اگا نصرت امنا دے ثابت چرتا روایت امہ کی نشتا یا حضرت خضر پا احد کیا پا احضاب کے یا پا خندق کے دا رسول اللہ مبارک سر نصرت کرے دے یاروی اگر دا بعض احکامات و نمستثنا دی صوفیہ حضرات وی مدی کہ وہ استثنا نشتا نم استثنا بسر آوالی باہر کیا مسئلہ خلافیہ دے او طرف تا ٹنگی گنا خودی نا معلوم ہے علماء ومن تولا اگر چاچ شاک للا تولی اوکلا شیک للا دا امتنا پیغمبران نیا دی داغین تولی ممکن ندا داغین تولی ممکن ندا ورے خطاب یواد پیغمبر تنو خوا واخستم علا ذالک ازکم اسری امتم پک داخل دے او فشہدو کی امتم اشارت دے ومن تولا چی روگر دانی اوکلا تدی خبر نجی پا نبی آخر زبان ایمان راو نڑی او یا داغم عددو نکی پس تدینا کہ اللہ تکلکوالی غشتری فولائکا هم الفاسقون دا نافرمان دی دا اللہ دا حکم نافرمان نو اولائکا جملے اسمیام استمرار دا پارا دا ہم افغیر اللہ دین اللہ یبغون بیات اللہ یو بلا شکوہ کئی اے ظالمانو کم دین چی مرضی دے دا ٹولو بندگانو دا پارا اغیتا اسلام وئی اغینا ولی رو گردانی کوئے افغیر دین اللہ یبغون آیا غیر دا دین دا اللہ نا چی اسلام دے یبغون دی طلب کئی یہودیتا و عیسائیتا عہد دا اسلام دا پارا غشتے شوے دے دا ٹولو پیغمبرانو نا غیر طلب کرے وَلَهُ لَلَهُ دَدَغَ دین دا اللہ دا پارا اسلم منقاد دی من فی السماوات والارد اغا سوک چی اسمانون ازمکو کی دی تول منقاد دی نو ولی اغیت اتبانہ کرے دا اغیت اعاد خدا اغیت پارا غشتے شوے دی بلچہ دا پارا خونہ دے غشتے شوے توعن و کرہن دو معنی در تکوما
یو مانا دا چې څوک منقاد طوعن لکه فرشته شوی انسانان شو وکرهن او څوک مدعاد دی کرهن کرهن څوک لکه غری پیوچت کا منه کنه منه غری پیوچت کا منه کنه یا یو سړی مرتد شي مرتد او توره ورپسې وباسي اسلام راوړې کنه دا مازیګر دی وام پوهیږي په خبره طائعین طوعن په معنا د طائعین حال کونهم طائعین کرهن حال کونهم شبسه کارهین څوک دا ازلنا و کرهن څوک دا نازلنا طائعین او کارهین نو څه معنا مې وکړه شبسه ولې درته بلا یو معنا رستو کوم چې کبیر او روح المعنی لیکلی دا عدد رستو کوم دا وره دا مشوره ده حال کونهم طائعین من فی السماوات نحال دی حال کونهم طائعین حال کونهم کارهین طائعین سوک دی اگر مونږ یو فرشتی دی کارهین سوک دی چې توره وباسي شابه خر بچی ایمان راوړی کنه مرتدا ګنی وجنم دی دا دغه سزا ده یا رفعنا فوقهم الطور اذ نتقنا الجبل ويجي بخبره يا سو يا سوي امنتو لك فرعون چې غري شوالي وا سوي سي ويليو ها قال امنت برب موسى وهارون دا کر حل شو او زره تخکل ایمان او کوم زما دا معنا خو خدا زما دا خو خرا توعا د توعا سمانا شرعی تاور بانده تو عنصد تو اعین دزلنا اختیار تکلیفی سرا اختیاری چیز مکلف ما نخام خواب اللہ یومن ما و کرهن اختیار تکوینی سرا لکا اون بوٹی اے ما تا گورا ز اللہ مکلف ما تا لگو نیو گورا ز اللہ مکلف کریم ایمان روڑی کن روڑی کدی راولو جنت کدی راولو دوزخ نو زبا اس ایمان توعن راولو ما توعن براولو او کرهن سمانا بازی شیطا اللہ خلقتن دا شیئے چولی دی چه اغا با مومن لویے گی امو کلف ندے اغا پا خطرت او خلقت کی دا شیئے پروت تے چی دی بات موحد بای دکا فرشتے خلقت دا سرے نفوی گئے پا خبرا فرشتے چی عبادت کئی دا اوی دا سے مثال لے لکا منگی ساگانے خلو مکلف ندی پدی باندے دا اللہ دا طرفنا نو توعن حالکونہم توائعین چی دی مکلفین دی شرعان دی مکلفین دی شرعان او مکلف شرعان با پخبر اختیار ایمان روڑی نو ماجور او کپا زور روڑ ماجورنا و کرہن حالکونہم کرہن کاریہین چی تکوینی تور باندے مجبور دی لکا انہی بوٹی ام من شین اللہ یسبحو بحمده و الیه یرجعون خاص اللہ تب پیشی کی گئی تب معاملہ حساب کتاب کی گئی قل اوائے اے پیغمبرا آمنا باللہ کسوک منی کسوک نمنی ہم ایمان راول دی پا اللہ وما انزل علینا چی قرآن دی وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل یہ تخصیص زکو کو یہ دی باقی پوری زان تلل پا دروغا و اسحاق ما انزل علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب کتبی چی کتاب خسر پی ابراہیم باندے نادلو پنورونا نو ما انزل عام دکا وحی جلیوی کا خفیوی پیغمبر تخام خواہی رازی ما انزل آغا چی نادل شوی دے علی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب و لسبات او داغی بچی یوسف او نور خلق وما اوتی موسیٰ و عیسیٰ تخصیص زکاو کو کہ خطاب یہودیان و عیسائیانو تا دی وما اوتی اغا چی ورکلی شوی دی موسیٰ تا او عیسیٰ تا ورہ لفظ دا ما انزلال تا استعمال شو دلتا ما اوتی استعمال شو ما الفرق بینہوما سو خوئی کہ دادا اللہ پاک بلاغت و فصاحت تے کہ مفہوم یو دے وہ کل تعبیر پا انزلہ کئی کل تعبیر پا اوتیہ کئی اولے تعبیر کئی انزلہ کے اشارت دیتا دے کہ دا گولے دا خدای پیغمبران دے نزول دا اللہ ناشوے دے اوتیہ کے اشارت ورکولو دا نعم ہوتا دے اوتیہ کے اشارت انزلہ کے اشارت دیتا شو کہ دا پیغمبران حق دی نزول پہ شوے دے اوتیہ کے اشارت دیتا دے کہ دا منعم علیہم دی سوک دی منعم علیہم ما اوتیا موسیٰ و عیسیٰ و النبیون من ربهم لا نفرق من تفریق نکو بینا حد من هم لکا ساسو گندے یہودیان عیسائیان نمانی عیسائیان موسیٰ نمانی من طول منو تفریق فی الاعتقاد و نحن له مسلمون من خاص اللہ تگردن نهادیو له مقدم شو ساسو پشان مشرکین نیو و من یبتغی غیر الاسلام دینا اغسوک چی اولتی سوا دے اسلام ندینا
تتللار د جنلار فلن يقبل منه هرگز به قبول نشي فلن يقبل هر به قبول نشي دا غير الاسلام منه ردنا ضمیر پکی غیر الاسلام تراجی ری او دی او پا آخرت کی دنیا کی با قبول نشی سا مطلب دنیا کی قبول دا چدا دی با مال بدن بے پا امن نشی جہاد و سرکاوا با قبول بنشی پا دنیا کی مال عزت او نفس بے پا امن نشی جہاد و سرکاوا او دی پا آخرت کی من الخاسرین دا تاوان یانو نا دے تاوان سو دنیا کی ریر رفاہی کارو نا اکرل ریر منڈے و ریر منزو نا اکرل او ریر جگل اکرل اگا عرص دایا کہ فیہد اللہ اس اللہ بیان کئی دمخ کے خبرے چہ اللہ ولی ورطا ہدایت نا کئی ویزا سو کما کیف یهدی سرنگی سمالار بوخی اللہ پاک اگی قوم تا دا جنت ایسال الالمطلوب کفرو با دا ایمانہم یدی کفرو کو پس دا ایمان خپلنا ولی دا پیغمبر نمخ کی بیسوی وکانو من قبلو یستفتحون علی اللذین کفرو وکانو من قبلو یستفتحون علی اللذین کفرو مخ کی بیدا خبری کا ولی نو دا غینا پس ایمان غائبانے وو چی پا خیر دمانے پیغمبر بی ایمان رولو او من بی مرگریو فلما عرف کفسنگ دے فلما عرفو فلما جاہم ما عرفو کفرو بیہی کفرو بعد ایمانیم و شہیدو او دی قومن کفرو قومن شہیدو مخی دا گواہے کلی دی دا انسوارو پا مخی کہ ان الرسول علی فلاع رہ دی دی دا رسول معہود چرم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی حقن مطابق دا واقعی سر دی درغ جن دی حقن مطابق دا واقعی سر دی اللہ لے گلی دی و جاہم البینات اور آغلی دوی تا بینات پا دی واضح نخی پا تورات کے واللہ لا اہد القوم الظالمی دی تا سنگ ہدایتو کما ما و تا ہدایت را لے گلی لیکن توراتا سنگے پس ملار کما سنگے جنت تورسو ما القوم الظالمین ظالم قوم اولائک جزاؤہم یو شیرا سرشتا یو سٹک میں لسات لے دے سمون سات لے دے لکا یو سٹک اولائک تحدیث شخا اولائک جزاؤہم داخل کری اولائک موصوب پتا سپاتو سرا جزاؤہم جزا ددوی دادا ان علیہم لعنت اللہ پی پدی باندے بعد در رحمت دالان دے او اے علا لفظ دے بس دا پہ مسلط تے لرکی گی تینا دا تمکین او تسلط دا پر تاکیدن او دا فرشتو فرشتے موی خدایت پلانت کے والناس اجمعین منگا مواو چے خدایت ملعونین کے خالدین فیہا دیبا میشے حالکونہم خالدین فیہا پا دیرانت کے لا یخفف عنہم العذابو ولا هم ینظرون اللہ الذین تابو دا اللہ رحمت تگورا سبقت رحمتی غزبی سرد دمرت ظلمنو عنادنو جوحودنو انکارنو تحریفنو قتلنو دا پیغمبرانو او دا مشرانو پا قتلنو پا رضا کدا غینا پسم اللہ الذین تابو مگر اگر کسان جی رجوع یا اکرلا من بعد ذالک پس دا عقائد و باطلونا او دا اعمال و فاسدونا و اسلحو یواز ایمان ندے ورپسی سوکی اسلحو پدی ایمان دائیمی پاتی شی اسلحو سمانا میں اکرلا ایمان بعدی دائیمی ترمرگا پوری پاتی شی دا پکی شرطی فین اللہ غفور الرحیم اللہ بخون کے دے عرص باندے بولو بور والی پاک پہ کی اور رحیم تپوس بامتی انہیں کی ظالمان ظلم رولی کری دے اوہو رحیم مہربان دے دو معنی دے رحیم کو بخو غفور گناہون اور تبخی او غفور او رحیم انسا تپوس بامتی انہیں کی مہربان دے شکوہ بامونے کی جدی خپا نشی یا رحیم مزید رحم باو کی ان اللذین بے شک یقینا اگا کسان کفرو چی کفرو کو بعد ایمان ہم مخی تیر شکنا یہ تورات او زبور کے آخر زمانے پا پیغمبر مخی دا اگا در بحجرت نپی ایمانو اگا ایمان نپیشن گوئے سم مزدادو کفرن بے کفر زیاد کا کفر سنگا زیاد کا کفر کلو پس دا ایمان نا ایمان نا پس ایمان پا تورات باندی ایمان پا چا باندی بتورات نا ده خطا شم بعد ایمانهم بتورات نو کفر یو که پا عیسا بانده کفر پچا بانده یو که پا عیسا سم مزدادو کفرن بے کفر جات که پچا بانده پا عدم ایمان ده رسول اللہ بانده یہ لکھا پوئی کہ ظاہری مانا خویدہ دا انہ اللذین کفر ہوچے کفر ہوکا پا عیسیٰ باندے بعد ایمانہم بی موسیٰ سم مزدادو کفرن پا عدم ایمان دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا لیکن بلا مانا کم انہ اللذین کفر ہوکا بعد ایمانہم لاول پخپل کتاب کے دا پیغمبر دا حجرت نمخ کے دا دوی ایمان وہ غائبانا ہوچے پیغمبر لانو کفر ہوکا سم مزدادو کفرن بیا باغا کفر باقی پاتشو توبہ انہوں نے اسطلاح لن تقبل توبتهم ہرگز با
توفیق دا توبے ورنکڑی شی. سوال کی گی لن تقبل توبتهم باندے چی اللہ خبل دے کی وی چی ہر سوکم توبہ و باسی نو اللہ توبہ قبل آئی ہر سوکم توبہ و باسی اللہ سے جل گئی توبہ قبل آئی اور دلن تقبل آئی توبہ خوچے سوکم و باسی دا کفر و شرک نہ قبل آئی دلن تقبل آئی نو منگی جواب سوکو چی سلب توفیق مراد دے دا عدم قبول نس مراد دے وایا سلب توفیق ولی مہر جباریت لگے دلے دے کل لا بدران علی قلوبہم ما کانو یکسبون ختم اللہ علی قلوبہم مہر جباریت لگے دلے نتلن تقبل توبتهم ہرگز بقبول نشی توبہ ردوی یعنی توبہ توفیق ممیلو نشی غایہ ذکر کرکن عدم قبول توبہ نشتنو قبول تیادا کم دے نرالا وَأُولَئِكَ هُمَ الضَّالُّونَ بیا اولائکا مبتدا دوالون خبر ہم پاکی زمیری فصل شو تاکید شو زبردست تاکید اولائکا داخل کی دی هُمَ الضَّالُّونَ غَحَقِيقِ گُمْرَاهَان دی سے توبت سلب شوی دا توفیق دا توبیت سلب شوی دی مہر جباریت لگے دی ان اللذین کفروا اس آغا تخویف اخروی دے ان اللذین کفر مخی تخویف دنیا بیو ان اللذین کفرو یقینا آغا تان جو کفر کردے دے وماتو او ملشو وو حالی دے حالانکی دے کفار دی توبہ او نوستا وردین سبالو میگی کہ دا مرگ نمخ کی توبہ استے بے نو قبل دلا نو لن تقبل سر تعارض راغی نو ما جوابو کہ خواہ کہ عدم قبول دا توبہ کے نائے دا چانا دا دا عدم توفیق دا توبہ نا مبالغ شوا وما توهم كفار فلن يقبل هرگز بقبول نشي من احدهم ديو قصد دوينا ملء الارض ذهبا دكوال دزمك سرو زرو كدا ورقي كنا اي دا ولي وي دلت سبب دا گمراه ہے گورم تک پیسے دي اشترو بآيات ثمنا قليلا اگر نعوتی پٹکڑی دی نو دا لگی پیسے خو سکے ملء الارض ذهبا ولو افتدا به لو پفرض باندې بنا دي خچرتي دي فدیه ورکی پاغي دا پفرض کے چلتا شتنه دا مالو سوالو کا کنا لو افتدا چی دین خو وجود دا مال مالو میگی چی مال نوی نمیل عدم قبول کل دی مولانا وایا چی مال وی نو مال شتا نو کفیدیا ورکی قبلی گی نا ما سووی در تا چی لو افتدا علا سبیل الفرض علا سبیل او فرض پسا چیشکوی اوور بالفرض وری کی خو نشتا بالفرض سمانا کہ بالفرض وی فدیہ ورکی یعنی صدا فدیہ او اعتوا دا فدوی دوار فرضی دی وجود دا فدیہ وجود دا چا دا فدیہ اعتوا دا فدیہ او وجود دا فدیہ دوار فرضی دی لن يقبل هير قد قبول نشي من احد امدي او قصد دوين ملء الارض دا كوالي دا زمكي ذهبا دا تمیز شده ملء الارضنا ولو افتدا علاکا مال کم دیلتا وی ولو افتدا کچاری پی فیدیا ور کی او مالی وی کچاری مالی وی او فیدیا ور کی ولائک لهم عذاب علیم دفد وهم و ولائک لهم عذاب علیم ولی وی دفد وهم بعد وقت یو سلی فیدیا ور کی او اغب کسی تیوانلی و مفتو کی و بخی فیدیا تیوانلی و سچلو کی زمال فیدیا نالم خیراتی دی بخما نو خیراتی بخنا نشتا فدیہ نالی دا وهم مکو چی خیراتی بو بخی اولائک لهم عذاب علیم وما لهم من ناسورین لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون ترغیب ورکی اتفاق فی سبیل اللہ مشور مانا در تربیہ کوما یوم انا رب دیتا جعلتا کی وی ملک الارض زہب باور کین بقبلی کی ظالم اتل تلک ورکا چی قبل چی انتا بقلک الارض کین بقبلی سلخوا لگ ورکا خبری ایمان سرا چی قبل چی او یہ دا خزاہیری در تخشتا کلی خبر او اگر حتی تنفقو مما تحبون شان شوکت شان ریاست ختم بادشاہی ختم عمارت ختم اور دنیا مال ختم اغمان اغمان لن تنالوا البر اذبر اذبر بحاسب لك البر اذبر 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 اذبر
لن تنال البرا، ہرگز بہ حاصل نہ کہ البرا، ایمان لرا، تقوا لرا، دا ایمان او دا تقوا اغا درجہ گرے، دا ایمان او دا تقوا اغا درجہ کہ پا ابرارو کی داخل شے، دا ایمان او دا تقوا اغا مرتبہ کی داخل شے داخل شے ابرار، ان الابرار لفی نعیم، لن تنالوا البر، دا ایمان او دا تقوا اغا درجہ کہ تاسو پا ابرارو کی داخل کے داخل شے، ان الابرار لفی نعیم، حتی علب دا ایمان او دا تقوا پا دا غلوی درجہ کی داخلے کے، تنفقو کہ تاسو انفاقو کے خرجو کے، مما دا اغیریا سر شوکت فیسو امارت نتو حبون کی تاسو اخوخوے، یہاں میدان سے ہو باسے اللہ رسول با دا زمانی روز ممتازی جو نمانی رو او دین توبہ گار دا دا مال دا اللہ پلار کسی جو خرچ شو ریاست مفریخ ہو دا دولت مفریخ ہو دا او ستا مرتبیشو مخ کے ذریعہ خشتہ مناسب مانا دا حتی تنفقو اتاسو انفاقو کے مما دا اغی مالونونا دا اغی ریاستونونا دا اغی مارتونونا شیخہ دا پیغمبر دا نبوت دا اظہار نمانع دی تحبونا فقوے شیخہ دا اللہ سنا ہو باسے علا اگر دا اللہ سنا سکے ہو باسے او دا چا دا رضا دا پارا ہو باسے اللہ دا رضا دا پارا ایغت جبلی برد دکی دا غپروت کے جذبہ ورکی پردر اے قربان کے مما اگر تو حبون چکم ریاست شان شوکت تاسو قوے او دا مانع دے اظہار دا نعت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ندے تاسو با ابرارو کی داخل شے زمرت ابرارو کی او اغا ظاہری مانا فا اماما کے اکڑا اب اپی اوہ جو خیر دے لن تنالو الفردہ بہرگز حاصل ہے کہ حتی تنفقو چکے مما من تبعیدی دے بازی دا اغیر نفقو چکے تاسو خفاوے اخیرت کے بعد بیا با ویدہ سرنک جن پر ادوین و قبلی کی دلتا خرج کے ما تنفقو خبردار منوری جماعت حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ رسول اللہ مبارک بتا اور ایک دیر اخکول اخواگی او بے غیب اسکلے کہ دا آیت نازل شو نور آگے کہ اللہ رسول اللہ وہ چی انفاق دا مما تو حبود چکے اور ان احب مالی الی بے رحا بعد حضرت بے رحا وی خو مانا غلط دا خا بے رحا مجموعہ دا کبی دا باغ ان احب مالی الی بے رحا و انی ارجو سخرہ بے رحا عند اللہ ماد اللہ پاک ونیز بے رحا رسول اللہ مبارک برد سوئی وی واہ واہ بخ ذالک مال رابح یا ذالک مال رائح وقد سمعت ما قلتا تا صحبر وکما موریتا اسے چلو کا تا مال اجعلہ فی فقراء اقاربکا اجعلہ فی فقراء اقاربکا نفخ پلو چرشتہ داران دی دے غیلہ ورکا فجعلہ بین حسانا و ابی ابن کعبین ماری کی دے غیلہ ورکا ضرور دا دیتا عمل ہو سمت اللہ فزاد صحابہ و برکت رسول اللہ دا صحبت لگے مقام تا رسیدنی بچ سونا و سرزر اوہ نا دوی مقبر نشتا دا دمرا فورت عمل اغزو کئی چی دا لما لما پکینی لو لو پکینی لما و لما لو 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 لما لما جد افهم تو کنا یقین کم زور دے یقین مضبوط ہو اللہ رسول جہاد و قومت کم قاب زمان و جنت تا کشور و غرض و لدین افاس جد مخشب و رسمان جد ایمان انی لأجد ریح الجنت دون احد
انی لأجد ریح الجنة دون احد احد پاک دا جنت خوش میں روانے لگے گی. گورا دا ایمان جوڑائی کنا جوڑائی دیتے ہی لیکن زمان تمنا شوی دخا اور تاسو پخشانی انتم اصحابي تذكرون مرغيه واخواني الذين ياتون من بعدي رونا دما سوقتي زمانہ پس برازي غاين بنا او پم ایمان روڑی وكيف تعرف تبع سنگ پی جن د الله رسولا بهم غر محجلون من اثار الوضوء من تي رونا ويري دي سي ويري رونا او زمون درويت تمنا هم کړي دا زمون درويت تمنا هم کړي دا الحمد لله كل الطعام كان حلا بلا شك وشروش لا بلا شك ولا بلا شوب هذا دوري الشوب هذا المسلمان منافقين وبكيك منافقين يا وادي نور في نور بيخ اربع شوكيمو نفاق مسلمان وكشوب زوجة بلا شوب هجولة في دي ذات ابراهيم متبع وي ابراهيم حرام کړی ولی دا ولی وخه ولی خوري په ابراهيم عليه السلام خدا سوا حرام وخه ولی خوري او بلا شبهه دا بلا شبهه دا چې دې ځان ته څنګه پیغمبر وای زمون بیت المقدس او قبله مخ کې دی بیت الله روس تو جوړ شوی دی او بیت المقدس مخ کې جوړ شوی دی او مسکن دا انبیاء و تیر شوی دے ولی دا آقی قبلی در گروہ بردانی بالخواب را سوچ بھی شوی دعا اللہ دوالا رد گئی دنبی صدا چه خبیص بچو دروغ وائے ابراہیم علیہ السلام پزان باندے یو شیم نو حرام کرے دا دروغ وطا اسرائیل یعقوب پزان باندہ کرے وا ولی دا آقی و بیماری و دا علم النساء اتے باو دا زمانے و تاوی دا او وخا پا دے کے مخورا دا او وخا پا دے کے مخورا دا بیماری با دے جوڑا شی ناغ بدان بندک عرق النساء یو بیماری دا دلتا یورک تیر شوی دے شان تیر شوی دے او دا دے انسان دے خپکے لان دے تلے دے خلق خطاوی عرق النساء و تاوی عرق النساء عرق خولی تاوی و نساء خزو تاوی عرق النساء عرق پا کسری دا عین او پا سکون داری رک تا وی او نسا پا فتحی دا نون او پا علیف مقصورہ دا سین نپس دا غرق نوم دے عرق رک تا وی نسا دا غرق نوم دے اضافت دا عام خاص تا شوی دے لکا شجر الاراک شجر الاراک عرق و نسا نو اتباو تا وی چی دا مخرا در حقیقت دا اتباو پا نظر باوی امنن سبا ڈاکٹرانو پا نظر نمیم چی ڈاکٹر سیب راتا چتا درا برغ نشی کدا دی سووی اتباوی چی دا او غوخا کی دو سومت دیر زیاد دی پا نسبت دا نور غوخو دا اوخ پا غوخا کی دو سومت دیر زیاد دی وجه نخو دا اوخ دا غوخی نپس وزو دی مستحب دی خوا احمد ابن حنبل وی چی او دا فرض دی دا اوخ دا غوخی نپس او دا مونگ پا نیز بانی مستحب دی دو سومت دیر او دا رک چی بنشی ولی بندیگی دیکی دیر اسباب دی خو یو سبب پا دیکی دو سومت جمشی دیوینا که خپل کلات سورت دی وی اغا دو سومت اغا ذرات دی اغا لالشی دی رک که بنشی که بنشی نو سری وجود تلکه نوچه دا او وقت سمر خوری ای که دو سومت زیاد دی یو خبرتاو تا کم یو لختی وی یو پایپ او اغای که سو اون خلی سبکی اون خلی نو بیا به احتیاط که بیا به داسی او بناور غرده چی اغا خلی بی ولی اگندون نورم انتا جمع کی نورم جمع کی نو بیا به خبن چی او چی لختی بلکل پایپ صفا ده نو که خوری والا او بما چی نو نیغ بیوزی نو داغا لختی خو بن شوی ده داغا رکا نو که دوسومت والا وقت خوری ای که دوسومت دیاتی غلوانی نو اغا ذرات بزی دا خوبی نکی شامل دیگی که نا نو باقی سر جمع کیگی نو نور بم بندیگی نور بم بندیگی درد بنورم دیاتی اس تعلق کولاو دے سناس سرکولیشن بھی نہ کئی ممکن نہ نورم بنشی دبین سرکولیشن بمکمل بنشی پا بمفلوج پاتی شی
ناتبا او داسو او دیو شی دا پارا دیر اسبابینو یو سبب ادام دی کی دیش بلمی کی دیش بلمی کی دیش بلمی دا نور اسبابا ممکان لری نو دا یو خود دا دروغ وای چی ابراہیم باندے بندوا یو او دویم یعقوب باندے من اللہ بندنوا پا یعقوب من اللہ بندہ نو پا زان بندہ کڑے و شرعی تا ورن تکوینی تا ورن شرعی تا ورن اے خینزیر پا ما بند شرعی او چه دا چاشو گری و دا غن خوری چینی دا شرعی بننی بلکه سبی تکوینی دا دنیا دا نظام دلاز نو دا اعتراض او دا قبلی جواب را روان دی کلو طعام هر نوع دا طعام کل اضافت طعام تشبه دی الف لام استغراقی بواخلم او کلو کم تعمیم شو هر نوع دا طعام نو گره دا بات بانی خوب پیش وی کنا کلو طعام کان وحلا حلال لبنی اسرائیل حلال سمانا دا اللہ دا طرفنا اجازت شوی کان حلا حلالو دا اللہ دا طرفنا اجازتو دا پار دا بنی اسرائیل الا ما مگر او دبے وی دا ابراہیم حرام کرو نا اسرائیل بچی طول تا حرام الا ما مگر اغسید حرم اسرائیلو چی پابندی لگلو اسرائیل علی نفسی پخبل نفسی یعقوب علیہ السلام حرم سمانا میں اکڑا پابندی دا ذکر کم چی پیغمبر دا اللہ پا احکاماتو کی زان دا پیوشی پا زان نا حلال قولی چی نا حرام قولی دا اس یو اگدا خبر دا خوٹیم با پیو لگی چی پیغمبر شارع دے او که مبین دا شارع دے بعضی حضراتو چی پیغمبر شارع دے مالک دا حلو دا حرمت دے او دلائل دا غنی سی چی ویحرم علیہم الخبائس یحل لهم الطیبات حرم اسرائیلو دا دلائل دے حرم اسرائیلو دا گورت پدان حرام کری دی لیحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائش نورم شتا خود دلتا اختصار کو ما حدیثو کی بیا مونگ دی کی طوالت کو دلتا نوائیو دا غینا مالو بی او چه سوک راجح دا دے چه دے شارع ندے مبین دا شارع دے شارع ندی دیسا جدی مبین دا شرک دلیل سدی اتخذو احبارهم و رهبانهم اربابا من دون اللہ خواہ ارباب خوطا مونگ ندی ویدی ویچی اغیبا کمشی حرامو اغیتا با محرام وی اغیبا کمشی حلالو اغیتا با محلال وی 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 دا ربوبیت شو نوکا پیغمبر دا کارو کی نبی اخو دعوی دا ربوبیت دا مبلا یا لکا پویے گی پا خبرہ او بلدے کی سوئی چیزی او شید ارمانین دشم حرام اولی بلکہ حرام اغدی احل اللہ او حرام اغدی ما حرم اللہ تصریح پا قرآن شریف کے او یہ اس پا جواب ہوکم بدا دو دیر دی خواہ دلائل دیر زیادتی دوالو طرف ہوتا دا دو دیر دی او دینا با جواب ہوکم اگا جواب دیر آسان دی جی کہ دا اسناد پیغمبر تمن حیث تبیین دے مجازن ولی قرین دادا وما ینتق عن الہوا ان ہوا الا بس خلاص شوا کہ دی وی جدا حرام دی دادا چسپو جوی خپلنا دعوت اللہ وحی اکرلا بس بتا دون کافی دی نور تفصیل پا گڑے دے گوارے اللہ ما حرما بن کڑی وی عقوب آنان اسی پا خپل زان بانے من قبل ان تردل تورات او دا مخی دا غیر انکی تورات نازل شوی و اس زان پوئے کا نو سو بنی اسرائیل باندے دا اللہ را طرف نیو شیدم حرام نو دروغ وائے چه ابراہیم باندے وقت حرام وانو دا غدا وجن مونگا مرتا حرام وائیو پا مونگیم حرام کردی دا دویم بل دا چه اسرائیل حرام کردی خو علا نفسی ہی پا امتنا علا نفسی ہی سپیر بچو تاسولم حلال دخورے تاسولم حلال دخورے اے یہودیانو او بل من قبل ان تلذت تورات تا تورات دا نزول نمخ کی پدن بند کردی وا نو ذکر پا تورات کشتاو گو رے او عارضی تور بندوا اللہ اکبر پا کما طرف بندوا عارضی تور باندے بندوا دعیر قن ساد و جنا عارضی تور باندے پا امر دا اتبعت باو باندے دا قبل ان تنزل ولی وی ویدہ دی خبر ذکر تورات کشتے لگو گو رہے تاسو دروغ وی او گو رہے ویدہ عارضی بندوا صرف اسرائیل پا خپل نفل اندکڑے پا امت باندے نا او بل ابراہیم نو بندکڑے شرعی بند نو تکوینی بندوا دن او تورات نمخ کنو قل فاتو و اے پیغمبرہ فاتو بی تورات باندے راتلو کے فتو ہے ویلو لے ان کنتم سوادقین کریشتونی ہے پا دی خبرہ کے جداد ابراہیم پا بندی و پٹول مخلوق بند دا فمن افترا سوک تیر زیاد
سوک چه افترا کئی پا اللہ دا دروغو پا من افترا پا اللہ دروغ سو چه دار یعقوب پریزو او تاسو شریع حکم جوڑ کو او دا یعقوب دا پارا مختصو تاسو دا طول ابراہیم نوالا طول دا پارا کو او مون بانے میں تراس کوئے پا من افترا گا چاچی الزامو لگو پا اللہ دروغ افترا دروغ جوڑو پا خپلا افترا خو پا خپلا دروغ جوڑو نوال کذی بولی وئی دا تاکیدن افترا الزام مانا میں کو تجرید باوکم پا اللہ بانے الکذب لدروغو من بعد ذالک پس ندید تفصیلنا فاولائک هم الظالمون بیاس شیشو استمرار و تاکید شو قل اوائے پیغمبرا که خبر دا ابراہیم شی نورا دیرا میدان تشے اس با پتو لگی پی با پیشی و با با بشی فدق اللہ اللہ رشتیا ویلی دی بالکل سا خبر رشتیا کردہ فتبعو بیان دا صدق اللہ اتابیش ملت دا ابراہیم حنیفا غوخی مخی پریدے چی دا حلال و کحراما اے دا خون بچو غوخی پریدے دیل راسے چیغا حنیفو تازم حنیف شے وما کان من المشرکین آ یہودی عیسائی دا مکی دا مشرکانو پشانتے نو عقیدہ کی مر گرے شے دوے مل راشا دوے ما خبر ایسا چی دوی بیت المقدس تا ولی مخوا بلخواوارو لنبے بیت کم یاو دے بیت المقدس او دریرو پیغمبرانو مسکن دے او دریرو پیغمبرانو دو سیدو زیدے بیت المقدس اغینے والی رو گردانے اپلا اس گو رہا ناغی جواب کئی دروغ وائے دلتم دروغ وائے ان اول بیت وضع للناس للذی ببکا یقینا اول کور وضع للناس دا سپت دا بیت تے او نکری جملہ سپت دا نکری واقع کے گی اول بیت وضع چی مقرر شوی دے للناس دے عبادت الناس ودعا مناس مقرر شوی دی لنناس دی عبادت الناس للذی خامخا اغا دی ببکتا چی پا مکا کی دی تمکی انم بکا دی اول لن بے کور دی ما تا گورا کل چی زمکا جوڑا شوا نفرشتو اللہ تا درخواستو کو یا اللہ من خبر پا اسمان کے پا بیت المعمور کے عبادت کو پا وہ اسمان کے کوٹا دا رسول اللہ مبارک فرمائی وی روزانہ او یاد را فرشتی عبادت داخلی گی او چکمی فرشتی یو دل عبادتو کو الہ یوم القیامہ بے نمبر را نشی دا خبرم لگا ذہن کی واچوا دل تا قابل تفصیل ندا وقت نشتا چی دا او یاد را او سوا کم عدد را زیا او یاد دا تکثیر دا پاری تحدید دا پارنی پا دی ریر دلائی لی یعنی ریر زیاد فرشتی عبادت کی نو چیز مکی ترالی دل تا نشتا نو اللہ ولد زمرود و پکان کی و بیت اللہ ورک زمرودو زبرجد داغی یو کانی کی ٹانکا پیون پکنو دے ورکو وی دا یو سے او دا چکم دے موجود بیت اللہ دا زیوتو خوب داغ دے کی دے خط استواتا بلکل بیت اللہ نیز دے دی خواب پا جون کے پا مائی کے او پا جولائی کے نور بلکل داغی دا سر دا پاس تیرے گی وسط تا اردویشو تقریبا وی داغ دے کی دے نو کی خواب دا بیت اللہ لنبی کمی او جوڑ شو شاب اس شینو یو کوٹا نو دا پیریانو خود دا کوٹو ضرورت نشتا نوستا نا پا خواشتا اگیو پا اونو کی دشتونو کی جالو کی اسی گی اگیو مساکین خود دقا دی نوور تیدا دے کی خود برشتو نش بیا پیریانو فساد شو پیریان خروس تو را رہے دینم پیریان پیدا کر فساد شو رو شو بیا اغا بیت اللہ اللہ چت کر بیا چی آدم علیہ السلام را گی نو اللہ و تحکمو کو چی دا دے یو عبادت خانہ جوڑو کی جتا پا کی خ آدم علیہ السلام نپس شیس علیہ السلام جوڑ کردے دے دا پا وادی کی دے منحدر از مکہ دا جسے علاب راشی ختمے کی بنا بیت رب العرش عشرون بنا بیت رب العرش عشرون فخذہم بنا بیت رب العرش جوڑ کردے دے بیت رب العرش لر عشرون لسو کسانو فخذہم وینی سیادے کا بنا بیت رب العرش عشر فخذهم ملائکت اللہ الكرام فآدمو ملائکت اللہ الكرام فآدمو لنبی فرشتے پس داغن آدم بنا بیت رب العرش عشر فخذهم ملائکت اللہ الكرام سے پد ملائکو دے فآدمو فشیسن فَإِبْرَاهِيمُ ثُمَّ عَمَالِقُ فَشِيسٌ شیس علیہ السلام شو فَإِبْرَاهِيمُ
ابراهيم عليه السلام شو ثم عمالقو بیا عمالقه او قوم دغه وی جوړ کړی دی سو شو پانشو فشیس فابراهيم ثم عمالقو قصي قريش قصي یو قبیله ده قريش قبل هذين جرهمو د قصي قريش نه مخکې جرهم سو شو نہ اتشو بنا بیت رب العرش عشر فخذهم ملائکت اللہ الکرام یوم فآدم دوا فشیس درے فابراہیم سلور ثم عمالق پنز قریش شپگ قصی و قبل هذین جرہم سوشو وعبد الالہ ابن الزبیر بنا کذا وعبد الاله ابن الزبير بنا كذا عبد الله ابن الزبير هم دغسې جوړ کړی دی بناه حجاجو سو شو لس وعبد الاله ابن الزبير بنا كذا بناه حجاجو وهذا متمم حجاج ابن يوسف رسول الله مبارک زمانه کې قریش جوړ کړو خو تفصیل نشم ویل کوه ما مختصرا اغا چه اچت کا اللہ فرشتو والا آدم راغی علیہ السلام نو اللہ وی جوڑ کا جوڑے کا آدم علیہ السلام زمانے نپس دا یودا سی وادی کی دا اللہ تا سبو دی چه برا نسمر دا معلو بدی تر آغا تنعیمنا دا ٹولیو بد سیلاب با پدی لار رات دے مکمل کتاسو اسم لارے او دا مروان بار اوتے نو یو طرف تا شیب عامر او دغی طرف تا غر دی او بل طرف تا معلا سر اخوا کی غر دی او منس کی او روٹ تلی دی مدینه منوری تا دا او ببا دا برا نفسی لابی رات دی پا دی لارا چرا بی دا بی لنگ او دا یو ٹیلا وا ناغی دا پاس او نو دا آغی نفس بروانی دا او بل پیغمبر برا تا جوڑو با سیلاب دا نوح کروان شو بی ابراهیم علیہ السلام تفصیل آغا تیر شوی دی دا رسول اللہ مبارک زمانہ کی دا بیت اللہ مات شوی دیوالونو کې شقونه پیدا شوی شقونه او یو اجدها خامارو پکې هغه براغه او کله کله به او د کرټي عمره او د میخې د بچی کرټي عمره ساری کله به سر روچت او خله به आवाज خپل خله به یریده چا ګوتې نه شو وروړي یو خدا چې مار دی پکې او بل خلق پدی هم یریدل چې دا خدا خدای کور دی چې مونږ اروانه وسین الله خپه نشي اللہ دا دا رسول اللہ مبارک زمانے تساد دا کہا چھ عمر دا رسول اللہ مبارک پینزیش کا لگے اختلاف پکشتا وہ پینزیش کا لگتا اور اسے نو قریش اتفاق ہو کو ویدا شے جوڑو لگو آلے دا خوٹو چھو دیوالو نا مات دی او جوڑو او مو خوی حد تک نکو مو خوی دے دا پار اروانو چھے واپس ایخ جوڑ کو او پدا غا زمانہ کی یو مارغو دا دریاب دا طرف نراغی دا سے مازگری ٹیمو خلق ورتا قتل او مارغ را خکتا شو او دغ خامار سر اوچت کلیو او دا بیت اللہ پا دیوالی خو دیو او مارغ پی گوٹا اکلا او خامار اوچت کبی تختا خلکو چیغ اکلی اغا خامار خو یولا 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 دا خلکو دن آغا حیبت موید بیام چا گوتے نشو ورولی اسینا خدای خپا نشی دا خدای کور ما تول دی بس یو کس ور پاسی دا اگوی منگی دا خدای در ازاد پار جوڑو او شورو پی اکلا پا چروانے کا نو بیا جوڑل شروع کل نو فیصلے پا دے اکلا چی پا دی با حلال مال لگو حرام بنا لگو حلال مال کمو نو دا اللہ گیسا دا حتوی میں اعتبار پر خوادا دا حتوی میں دا معمولی گوندیسا دے اعتبار پر خوادا او دونے او کنو چی دا ابراہیم علیہ السلام دا زمانی چی کمیختی گی بے پکی رہو ہوا دے دکھا دا آگا نا پس خوڑی رو خلق جوڑ کلے او کتابونو کی لکی که امثال الجبال دا غرونو پشا دا اوخان عمر غٹ غٹ تیگی رہوا دے بس اغین اللہ دے لانا لال بلکہ بھی او روایت کی دام راضی وفا الوفا اخبار مکہ کشتا چی کودال اغیبان دے وحل زلزلہ برات لان اغین پی شورو اکلا پی شورو یا اکلا نو دا حجر اسود زیل چکل رو رسیدل او حجر اسود خود نو اختلاف جوڑ شو یو قوم مشروی زب ایک دم دبل قوم زب ایک دم دبل زب ایک دم دیتا خبر اور رسیدہ چی انغماس فی الدم اوکو انغماس فی الدم دیتا ہوئی چی سخت جنگ تا بیرا دبو او چی ستا یوبل سر بے کلکا مقابلہ کولا نوی نبیرا اولا اگر کی بے اللہ سکو پک دا ہر قوم
مشر وینا کاسا کے روڑو لاسے پکے گو پکو ویدا دی وینا کے میں لاس گٹ کو بس جنگ کو ما زان تو یوں وینا دا بلم تو یوں خدا بزے ایک دم مشران تر میند شو چی دا خو بمون تبا شو چی جنگ پیو شی سو فیصلہ پکار دا یارا ویدا سے کہو ہر یو زان مستحق گنے فیصلہ با پدیو کو چی سار وقتی جماعت تا سوکر آگے بس چی اگر پخ پلیک دیو کبا بلچے ایک دی زہ اسو دشے اتفاق تا گورا سار وقتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جا الامین جا الامین فیصلہ پا دا رسول اللہ مبارک دوم رو خیارو دا کاری پخ پلم کولیش لیکن اگر سے چلو کو اگر یو سادر روڑے سادر روڑو او خوری کو او بے حجر اسود پخ پلو مبارک اللہ سر آواغش پاگے کی خو او دا قومون و مشرانی ٹول را گون کلل اگر تیوی سادر اونی سے اچھا تھے کہ دا دے شو لگا جو ٹول اچھا تھے ٹول سادر اچھت کا وچی دا دی نام دا دی سینے برابر اچھت کا رسول اللہ مبارک دا کانی راواغش تو پخ پلے پدا گوٹ کے کی خواد دا دا قریش ہو با دیوا و قریش خو ظالمانو اگی ولی دروازہ اچھتا جو لکلا مطلب بی پدے کے داؤں جو دروازہ اچھتا انو بی پڑو بسوک نشی خاتے مزمونگی اختیار بجی سوک وردن نکو سوک نوردن نکو اچھتا او حتوی ممتی بارک رسول اللہ مبارک حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی وی ماتے دا مرگ وفات دا مخ کی ویلیو لولا حدسان و قوم ایک وی کستا دا قوم دا کفر تا نزدیکت نوی کنا اس نمی مسلمانان شوی دی نو ظلم اقوالی که دا بیت اللہ و نلو او دری تصرفات پکیو کن یو دا چی دا دروازه و لزمه که سر لان دیکم لگا زمان دروازه چی دا بیت اللہ دروازه و چتا ز پخپلا چی پاگا دا او دری گم کنا اگر دا بیت اللہ نا گیر چاپی را اگوی پشتی جوڑا کلی دا آجی او دیو تزروان وید چی پا اگر پشتی باندی زن او دری گما او لاسو چت کما نو لاندی درشل تمیلی لاسو نو رسی دون دروازی لاندی درشل دونو چتا دا نو اگی تا دا بزمک سر پیوس کم نمبر ایک دویم دروازہ بم جوڑا کم چی پا یو خلق ننوزی پا بلتی خلق گوزی او درم تصرف سو حتویم با پک داخل کم خو یارا کدا کار کوم نو یاری گما چی اسنا دا قریش شبہ کی پریوزی چی دا پلان نکا دینی مراتا ختم کم او زمونگ دا پلان نکا بیت اللہ جوڑن گئی نو امام بخاری دلتا کی او باب خود دری باب من ترک بعض الاختیار پا کتاب العلم کی چی بازی امور مختارا یو حکمت توجی پری خودیشی دے پری خود نو چی بیا عبداللہ ابن زبیر پا مکہ کی دا بادشاہ اعلانو کو نو عائشہ صدیقہ خطرور وا اگر نیتا پوسو کدا حدیث رشتیا دی وی آو بس وی ٹک تا دے دا رسول اللہ مبارک تمنا مطابق جوڑو زکو سا غیر نشتا خلق مضبوط شوی دی پا دین کی ما عبداللہ ابن زبیر اون علاو او حتوی من پا کی داخل کر زمکی تی دروازم نیز دیکھلا او دد درازی ہے کی پا یو بخلق داخل دل پا بل بواتر نو بیا چی حجاج ابن یوسف راغی او عبداللہ ابن زبیر شید کر او دی پا سولے کردی دی غریب دی ظلم کردی حجاج دی ظلم ظالم ساری دی پا سولے کردی او دا حرم نے بار استے او دا حرم نے بار شہدہ و توی طریق شہدہ تنعیم سر خواہ کے یو غر دے پاگی غر دا پاس قبر دے عبداللہ ابن زبیر نو چی دیئے پس سلے کا بی بی اسما دا دا موروا دا ابو بکر لور نائشی خور دا غا وقت پستر گولندوا نو بی ماخ پل زویل بوزے نو دا مٹے ونیوا او بویت لا نو دیئے غریب نظر نہ لگی دا چانے تپوسو کہ زوی میں کم زیدے وی بی بی پس سلے دے برا پلر گیا ویزان دے مڑا اللہ اکبر نسوی ورطا بی بی اسما وی اے زما بہادر بچیا تا اسم لا شاہ سوارے او پسورلے سورے اسم لا شاہ سوارے او پسورلے سورے اے زما بہادر بچیا نو حجاج خبر شو نو در والا راغی وی سنگا چل میں وسارا ہوکو سنگا میں ہوکو مل میں کنا کنا در اللہ دعوت سوئی وی الحمدللہ چی زمان زوی ستا پلاس اللہ جنت تاو رسو او تا اللہ زمان دا زوی دا وجی دوزخ تاو رسو لے نو آغا بیت اللہ روان کا چی روانے کا نو دا نبی علیہ السلام پا طریقے واپس جو لکا
دا خوشیر کرال هغه نه پس بیا د هارون الرشید زمانه شو نو هغه د امام مالک سره او د علماء سره مشوره وکړه وی دا څه کار کوي چې د بیت الله روانه او چې څنګه عبد الله ابن زبیر جوړ کړي او د رسول الله مبارک تمنا وا پاره واپس کو علماء خو یې نه خړه او امام مالک رای ورنکړه وی دا څه کار دی هارون الرشید دا کار مکوا د بیت الله نه لعبه او العوبه ما جوړه و د ماشومانو د لوبو کلاونه سبب استا خلاف بل بچا راضی اب اروانی اغه سے به جوړی بل برادی اغه سے به جوړی مده بیت الله چې کم عظمت او وقار له مبودی ختم بشي اغه سے پریخ بیا رسو سلطان مراد ترکی بادشاہ سبق دگین اغه پکې صرف مرامت کړی دی نوی نه دی جوړ کړی مرامت کړی دی چته والا د ساګوان جوړ کړو دروازې والا بدل کړا او تیګه والا مضبوط کړی نو دا موجوده بیت الله د سلطان مراد د زمانه دی هغه پکې ترمیمات نه دی کړې په طول عرض عمق کې خو مضبوطواله کړې دی توشیح چې سوته کلکواله کړې دی دا د هغه زمانه دی خو د شاعر نه هغه وروسته دی شاعر د کړنې شمېره دی او بل نوې آبادی نه ده ځکه شاعر نه شمېره دی او وروسته شاعر د دنه مخکې تیر شوی دی موجوده سعودي دور پکې انتها کړې ده د ټول تیګو میانس کې یو زیاله غونډه کرخه خدای خبر چې څه شی دی خدای چې څه شی دی دا تا وکړی دا او په هغه ډیر زیات د تیګې مضبوطی کړی دی انتهایی زیات او حجر اسود په شپږ سوه هجری کې سلویخ شپږ سوه سلویخ کې عمالقه راغلي نو هغوی جګړه وکړه او حجر اسود یې یوړو ایران کې یو خپله کوټه جوړه کړه او په غالي شیګانو کې حجر اسود کېښود مسلمانانو یې بیا وروسته مسلمانان زورور شو هغه جګړه وکړه حجر اسود واپس یې وړه نو چې واپس یې وړه دا تور شوی دا مات شوی دی ډکرې شوی دی نو هغه ډکرې بیا مسلمانانو دلته محفوظ کړی وی نو سعودي حکومت دا چل کړی دی چې لاک نی پتر لاک په هغه کې هغه ډکرې ښودې دي او دا سپینو زرو یو جامې جوړ کړی دی په هغه کې هغه کلک کړی دی سپینو زرو او داسې عجیبه دي که نه چې هر څومره خوله لاسي او په هغه حلقه نه خوېږي لاس چې هر څومره خولی که نه او په هغې کېرې نه خوېږي نه سر به پکې وردن نه کې نه ښکلی وه نو مخکې طریقه سانه وه اوس ګرانه شوې وه ما یو چل زده کړی و خلک خو دې طرف نه ورځي چې دا کم طرف نه په بیت الله په دې پشتۍ باندې ولاړې او یو یو مخکې کېږي او یو یو مخکې کېږي دیکې ورکې ګنټې ولېږي ځکه چې هر طرف نه پرې خلک راځي که نه خو مې یو چل لاندې کړو هلته یو پولیس والا ولاړې هغه ته یو دیوال ته وي حفظ صاحب محترم دیوال ته وي نو هغې کې پولیس والا ولاړې نو زه به رالم د دغه نه د هغه باب د طرف نه ملتدم نه نو هغه دیوال به مونیوه نو پنځه شپږ ملګري زور به کو هغې نه په اسانه ښکلېده هغه شی اوس ختم کړی دی هغه دیوال شته خو هغې کې جری وې اگر دیوال کې جره وي نو پولیس والا طرف ته نو هغه جرو کې بسړي ګوتې نه خته دي اوس نه یک بخت ته هغه جره ختم کړي لاس پہ خوېږي د پیورلم په دې حج کې تیر شوی حج کې مې زب تقبیل وکم پیورلم په چې هغه ته نږدې شوم او دیوال مې ونی ونو لاس مې خوې ده وای مې د قصې خراب کړې ده د پوه شي په خبره نو دا د بیت الله د جوړولو څه مختصر تاریخ او د عبد الله ابن زبیر د زمانه ستن اوسم په میوزیم کې پراته ده متحف الته په مکه مکرمه کې یو متحف دی او بالکل ام موجود د رابطه عالم اسلامي دفتر سره نږدې ده او الته کسوۃ الکعبه د علاقې ته وای هغه ځای کې غلاف هم جوړیږي غلاف هم باقاعده جوړیږي نو هغې کې ډېر ناشنا څیزونه پراته دي یو پکې هغه ستن هم ده چې کوم د عبد الله ابن زبیر رضی الله عنه د زمانه ستنوا هم پکې پرته ده چابیان هم پکې دي د دروازې زړه نقشم پکې ده او هغه د کوی د زمزم غاړه هم پرته ده پکې چې دې ته کومه غاړه وه او هغه بورقم ده چې به پې اوبه ایستلې او اگر ګړی هم پکې پروت دی چې کوم باندې به اوبه ایستلې یو ګړی پکې پرته ده چې شمسي ګړی به وه هغې به د هغې نه وختونه معلومول غلافونه زاړه ناوې مبارکې زړې دا باندې تبرکات پکې پراته دي او دنه بیت الله چې نن سبا سعودیانو کړی دی نو ډېر مزین کړی دی
ما لیدلی نه دی خو تاریخ دوی بیان داسې کوي چې دا نخکل اعلی ټیلونه لګولی او دو منزله کړی دی دو منزله دی او دنې پکې پوړې جوړې کړې دي او برچت یې ول ډېر مزیدار او ښایسته کړې دي او ناوه د سرو زرو لګولې ده او چې کوم دروازه ده په هغې هم د سرو زرو نقشونه کړي دروازه هم د سرو زرو د پاسې پرې نقش کړی دی ډېر ښایسته مزیدار او غلاف ورته کال په کال بدلی کال په کال غلاف بدلی او په غلاف باندې د هغې ډېره لویه مانوسیر دي سو میلیونه ډالر په هغې خرچه راځي تاسو سو میلیونه ډالر په هغه غلاف باندې خرچه راځي دا هر کال ورته غلاف بدلی سعودي حکومت او په غلاف باندې چې کوم سبحان الله وبحمدي سبحان الله العظیم یا ان اول بیت مودع للناس دی پی لیکلی دی یا داسې نور ایتونه چې هغې سره مطابق دي هغې د سرو زرو په تارونو لیکي بلا ټنونه سره در پرې لګېږي یو ځل پاکستان حکومت سعودي ته درخواست کړی د شاه فیصل په وخت کې وی تاسو اجازه راکړئ چې دا غلاف سخ کال مونږ جوړ کړو د بیت الله دپاره هغې وی جوړ کړې غوږ کېده د مینجور بچو ته د مینجور بچو ته غوږ کېده صاحب کارخانه دارو د کراچۍ یو ځای شو او ریخم یې پیدا کړل او غلاف یې جوړ کړ چې غلاف یې جوړ کړ یو خو پکې سرو زرو والا نقشه ونه کړه صرف غلاف یې جوړ کړ نو بیا ورته څه چل وکړو بیا په ترک کې بره کېښوده او د کراچۍ نه را روان کړه پېښور ته خلکو به تماشې کړي چې دا هغه غلاف دی چې په بیت الله به ږدي نو چندې بیا پې غونډولې یو ښار کې د دنیا پیسې به خلکو ټرک ته ورېشتې د دنیا دومره کروڑونه روپۍ پې وګټلې بیا هغې وي منجور بچو چې راوی نه لېږې دوی خو هر دی کې ګټه کې که نه پاکستان دا شرم کړی و په یو زمانه کې مخکې نه دوی هر دی غول کوي ورپسې شرم او سوټه م غټی مخکې ده مخکې ده کوم ځای دی نو ان اول بیت یقینا اول کور اول بیت اضافت ده صفت شوی دی موصوف تا اول بیت اول کور اضافت ده صفت موصوف ته شوی بیت اول وضع چې مقرر شوی دی لناس دپاره د عبادت د خلکو للذي خامخا هغه دی ګوره دا ګوره انم راغی او اولم راغی لام تاکیدم چې دا ګورې په مکه کې دی دا شام والا نه دی مبارکن زید برکتونو د حصول دی مبارکن ظرف معنا مې وکړه زید چا دی د حصول د برکاتو دی هدن زید حصول د هدایت دی موضع هدن زید حصول د هدایت دی للعالمین د ټول مخلوق د پارا اوس ځان پوهې کې لغوندې څنګه یو خو او د بیت الله برکات ګوره یو خو اول دی ودې مونته دویم صفت یې څه دی مبارک دی مبارک دی مبارک مبارک څه معنی اے یو مونز په یو لاک دی برکت پېژنې که نه خیر کثیره یو مونز په یو لاک مبارک دی او دریم صفت یې ګوره الذي ببکا ف ام القرا کې دی صفتونه شمېره اول بیت یو لومبی کور دی دویم څه شی دی په مکه کې د ام القرا کې دوه شو د ټولو کلو مور کې او دریم مبارک دی مبارک څه معنی یو مونځ پکې یو پلاک دی څلورم هدایت دی للعالمین هدایت څه معنی هدایت د ټول مخلوق لپاره زید هدایت زید چا د هدایت هدایت څه ته ویل کیږي هدایت هغې اعمالو ته چې سړی صراط مستقیم ته رسوي عمره هلته کیږي حج هلته کیږي طواف هلته کیږي پوهېږي د الله د حصول بلا ذرایع دي په هغه میدان کې هدن للعالمین ورپسې لاړ شه آیات بینات په دې کې دي ودې مونته پنځم مقام ابراهیم په دې کې دی من دخله کان آمنا امن ورکوونکي کور دی او شپږم لله علی الناس حج البیت هم حج البیت من استطاع الیه سبیلا د حج او د عمرې تعلق هم دی ورسره اوس ووایا بیت المقدس کې داسې صفتونه شته خو یو جومات دی ټیک د هغې کې هم برکت شته خو دومره خو نه د بیت الله په شان دی اے ما ته وګوره موږ منجوریان نه یو موږ منجوریان نه یو چې په تبرکاتو باندې پیسې ګټو
من مقصد تبرکات منو خو تبرکات ذریعہ دا عبادت گرزو تبرکات سے گرزو ذریعہ دا عبادت دا نکی اگر دا پیغمبرانو زی دینو گن دارسا نغورش پیغمبرانو زی دار چا نغور دا پیغمبرانو زی ندیسا ابراہیم علیہ السلام دلتا پاتے دی اسماعیل علیہ السلام دلتا پاتے دی او دا ابراہیم علیہ السلام نو سمرا انبیاء ہو دی نو مرکز ایدام مخکدا او اے دام دوی غلطه وای کہ مونږ ته مونږ مامور به یو پا قبله د بیت المقدس د دې په کتابونو کې مدا حکم د بیت الله ته مخکې خو دې هغه باندې عمل نه کوي مبارکان زید برکت تے ولی یو طاعت یو پلاک دے و هدن زید ہدایت تے دا طاعاتو دا خیراتو للعالمین جمع رولنا علیکہ دا طول مخلوق دا ہدایت دا مخلوق خونہ دے دا انسان دا جن او دا ملائک دے گوری فرشتیم پر کتوافو نہ کرے نو چونکہ انواع دیر دی دا انسان او دا جنات او دا ملائک نو پدی وجہ جمع تعبیر پا عالمین سروکو او جمع رولنا فیہے آیاتن دا بیان شو دا تفسیر دا ہدا دے دا تفسیر دا چا شروع شو دا ہدا فیہی آیاتن پا دیخ نخے دا قدرت دا باری تالا دی بیناتن واضحے صفا دا پکے مروا دا پکے دروازہ مبارک دا حجر اسود دے پکے میزاب دے حتویم دے ہر یو تیگا مقام ابراہیم دا تخصیص شو بالخصوص مقام ابراہیم زید ادرے دلو دا حضرت ابراہیم علیہ السلام زید ادرے دلو دا چا دا حضرت ابراہیم علیہ السلام او دا غیر تفصیل ماما کے بیلے دے ومن دخلہو اغسو کی داخل شی دیکھو ارتکان آمنن بیغم شو زو امن شو لکھ سوالو کا ماما کے بیلے دی حضرت چی آواز انسان و زی عقل نا اونم پا امن دا او خکارم پا امن دے نو دلتے من ولی روڑا نو تغلیب غلبے ورکل عقلاو لا پا غیر عقلاو نو عقلاو دا پار لفظ دا من استعمالی گی نو آگے دا کہ استعمال کو وللہ علی الناس حج البیت اے دے بل برکت تے اور برکات اشباری دا گوری مو دا تشمیری دی خاص دا اللہ دا پار علی الناس پا خلقو باندے حج البیت قصد بیت اللہ دے پا طریقہ مخصوصا باندے سمیوی قصد بیت اللہ پا طریقہ او الف لام عهدی دے او دا چا دا پارا من استطاع دا بدل دے بدل بعض دا ناسنا الناسنا بدل بعض اغا سوک استطاع طاقت لری الیه دے بیت اللہ تسبیل اندلار ایجاز وزغا گور تا کیرا یو ٹکی کی کمالاتو تا گورا من استطاعنا سمعلوم شو من استطاعنا چیو بمال داروی دتلو وسبے لری نو پا غریب حج نشتا یو اس میرا من استطاعنا معلوم شو حج پچا فرض پا مالدار من استطاعنا معلوم شو حج پچا فرض عاقل باندے پچا باندے امت معلوم شو چے کم سڑی لیونی وی اتلی نشی بیت اللہ تا لیونی دتلو طاقت نلری بل سو بے بوزی طاقت نلری نو عقل امت معلوم شو او درم صحت امت معلوم شو پا مریضم نشتاب مریض با بدل للی گی سو من استطاعنا مریض موتا او بل عبدم تیوتا عبد خدا مولا پہ اختیار کی کہ آگے پریدی خودی باو کہنا پریدی نشتے عبدم تیوتا او خزم بی زی رحم محرم تیوتا زی رحم محرم چی وسرنی نو اغم دتلو اختیار نلری او من استطاع کہ نابالغم ہوتا نابالغم کمزور دی اغم نشتے بالغ بزی در یو ٹکی نا سمر شرطو نا ہوتا من استطاع الیه سبیلا مالدار نہ غریب من استطاع الیه سبیلا عاقل نہ لیونے من استطاع الیه سبیلا جوڑ نہ نا جوڑا من استطاع الیه سبیلا حر نہ عبد من استطاع الیه سبیلا خزا سرد ذی رحم محرمنا نہ بے ذی رحم محرمنا من استطاع سبیلا بالغ نہ معشوم بالغ نہ معشوم خدا یو ٹکے وے من بالغ نہ معشوم او یو بل قدم پکرا گئے کہ لار بم من استطاع الی سبیلا کہ لار کے بم رکاوٹ نی لار کے با رکاوٹ نی سمر شرط نہ شکر من استطاع نہ ایجاز اللہ اکبر تا اللہ کلام تا گورو سب من استطاع الی سبیلا کہ سو کو بدل بعض شو عاقل بئی لی ونی بنی نشیت لے بالغ بئی نہ بالغ بنی نشیت لے تندرس بئی صحت من نہ جوڑ بنی نشیت لے لاستا لارا من پو امن وی کب لارا کی امن نو بیادر بانے حج نری فرس خضبا بیدی بیدہ حم رحمہ نشیت لے حر بئی ما
مملوک بنی او مالدار بنی. ومن کفر فان الله غنی عن العالمین. اغا چا چه کفر او کو منکر شو دا حجنا نمنم انکار او کدا حجنا نو فان الله غنی عن العالمین. الله بے پروائی دا مخلوق نا اچا ضرورت چاہتا نہ لری نہ دا خدای خدایت تاوان رسی گی نہ دا پہ خدای خدایی تکا مولی شے ایسا جاتی دا تحدید شو تحدید. او یا کفر مانا لغوی باوکم ناشکری اوکلا مال صحت بدن خدای درک حریت اقل بلوغ او بیام حج نکے نو فان اللہ غنی دا خدای سنشے کولے دا مانا دا خدای بسو کہ اللہ بے پرواز ضرورت در تنشتا تاوان دزان کے سبق وایو. تو حضرت مولانا گل نصیب خان سے زمان امیر جمعیت علماء اسلام دا صوبے خیبر پختونخوا تشریف راوڑے دے نو آغی تبا لگون دے دعوت ورکو مولانا سے محترم تو بات دن تاسو خدای گئی ماں پاسے گئی ماں